الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة بني إسرائيل يا سورة الإسراء أتبن زوستم آيات بوري خبر الشيو أو بدي آخرني آيات كي الله رب العزت دا خبر بيان كده وچه هر كلا چه هم يو كلي باندي عذاب رازي ایای بالکل ختمی اللہ رب العزت نو دا خبر او دا کار پلوح محفوظ کی لمخ کی نلی کلی شوی این دا هر وقت دا هر کار خپل یو نیٹی اس اللہ رب العزت دا خبر بیانی ونہ پنزوستم آیت کی چی مشرکین چې د کوم نخو مطالبه کوي د دې لیګل موږ ته سګران نه دي او راښکاره کول مګر دا چې پوخانو هم داسې مطالبه کړې وې بیا په ایمان نه و راوړی او ما تباه کړي وو نو دوی به هم داسې هلاک شي لکه څنګه چې پوخانی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وما منعنا او نه یو منع کړي موږ ان نرسل بالآيات د دینه چې راولیږو معجزاتو لرا الا ان کذب بها الاولون مگر دی چې دروغجن ګڼلو هغې لره پخانو خلکو پخانو مطالبې کړې وې الله ته راښکاره کړې وې هغوی به دروغجن ګڼلې تباه شو هلاک شو ځکه چې نښه راله او ایمان دې پرا نه وړو بیا به هلاک کې واتینا ثمود الناقة مبصرة او ورکڑی و منگ سمودیانو تا اوخخ کارا معجزہ دا بی مثال سمودیانو مطالبہ کڑی و اللہ و تا اوخا ورکڑی و فظلمو بیهانو اگوی ظلمو کو پاگی ظلمو کو پاگی یعنی دی معجزی نا انکارو کو دا غی اقراری ونکو یقینی ونکو اللہ حلاکو وما نرسلو بالآیات الا تخویفا او نلیگو منگ معجزات لرا مگر دی رولو دا پار چی دا خلکو سرویری خدا ظالمان دو دوی اگا سرکشی و سرڈیری و اید قلنا لکا ان ربکا احاط بالناس او کل چی اوی منگ تاتا یقینا ربستا را گیر کری دی خلق معنی دا چی ستا رب خلق را گیر کری دی دین چی تاتا نقصان درکی تا تسوق نقصان نشی در کولی تا دا اللہ پا حفاظت کی نو دا دوی دا قسم قسم مطالبی دا دوی دا زد دا دوی دا عناد دا دوی دا سرکشی تا اللہ نقصان نشی در کولی وما جعلنا الرؤیا التي اریناك الا فتنة للناس او ندی گرزولی من لدل هاگا چی خولی دی من تا تا مگر امتحان دا پار دا خلکو اشاره اسراء و معراج واقعی تر لیدل ده غدی لیدل دی مراد خوب نده چی تا خوب کی لیدلو لیدل یعنی تا چی بسترگو سر لیدلو اگر دی خلکو دا پارا بنگی و فتنه و امتحان وگرزو دیگه چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم را گیا واپس نو قریشو تا دا گتا مسئله را لمشرکانو تا چی سنگ پا دیوش پا که دوم را اوگت چکرو والیشو دیسی تلار و را دیو امتحان و شجرة الملعونة في القرآن او اگا ونه چی بدی ویلی شوی ده پا قرآن کی ده شجرت الزقوم ده زقوم بوته اللہ ویدام ده خلکو ده پاره و امتحانو کرسی مشرکانو ده پاره دکی چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی پا جہنم کی دیسی و بوته ده زقوم ناگوی ده سنگ بوته ده چی ده وور پا منس کی ده پا وور کی بوته پاتی کی اللہ ویدام یو امتحان شو ده خلکو ده پاره او کل اللہ رب عزت دیسی خبری دیسی حالات دیسی حدیثی راولی چیر خلکو بگی پتاولی او خلک راہ کارش کین اللہ تا سگر آنا دا بوٹیم دا اللہ مخلوق دے دا ورم دا اللہ مخلوق دے ونو خویفوهم او یرور کودوی تا یعنی دا ورن چی جہنم کی ادیگی دا جہنم چی ادیگی دا طول دید پار چی دا خلک ویری وما یزیدهم الا طغیانا کبیرا
نو نزیاتی دوی لره مگر سرکشی لویا چې بدی خبر سره دوی ویری داغه په زید دوی سرکشی او سره خډیری دیسی سرکشی لکه څنګه چې ابلیس کړي او دوی داغه تابعداری کوي د دوی چې سرکشی دی دوی داغه په تابعداری کې سرکشی شي وي او ابلیس پاګه ټیم کې الله ته دا ویلو چې زب د آدم علیه السلام بچینه پرېدم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم أو كل شيء من ملائكة سجدوا كي آدم عليه السلام تا فسجدوا إلا إبليس نسجدوا كرابوي سوا دي إبليسنا قال هو إبليس أأسجد لمن خلقت طينا أي سجد بكم زاغ چاتا چي پیدا کرد تا دا خطينا قال هو ياغا أرأيتك هذا الذي كرمت عليه خبر را که چې دا هغه سړی دی چې تا عزت ورکړی دی ده ته په ما باندې الله ته وایي چې دا سړی خو تا په ما باندې عزتمند کړی دی لئن اخرتني الى يوم القيامه که چیرې وروستو کړم تا زه تر ورځ د قیامته پورې یعنې ما له دې مهلت راکړو لاحتنکن ذریته الا قلیلا نو خامخا بهکندي به وکړم د بچو د د سیوا د لګو کسانو لا احتنکن ما نبه کندیم سیدا ګډ وډ به کم ګمرا به کم او به خو نی ګلاری نه به واړو دې دا مطلب چې الا قلیل مگر لک کسان دا چې الله ساتلی او نیکان بندگان د الله او وی باندې شیطان وس نه رسید خبره سوزینو کې تیر شو قال او الله اذهب لارشا مانا لارشا تا تو وقت در قلشه وي محلت مي درکو فمن تبعك منهم بچا چه تابداريو کرستا دا دوينا فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا نو يقينا جهنم بدل دستاسو بدل پورا دا طول تبا سرم پا جهنم کی او دا عدم علیہ السلام دا بچی چه کم ستا تابدار دیا کبا دا سرم واستفزز من استطعت منهم بصوتك او اوخويا وا اغا سوك چه طاقت لريتا دا دوينا پا آواز خبن سرا زه چه بخبل غق سرا سوكم دوی کی گمراه کولا شو گمراه دا غق سرا وی دا سندری دی دا تفسیر صلاف و نقل دا صحاب کرام آواز دا شیطان دا سندری دی او دیر گمراه کرو پا آغا آواز سرا اچھا تو اللہ ویلو ویزل ارشا پا دی آواز چی سو گمراہ کولیشی گمراہ کنو دیری پی گمراہ درشان آواز دا شیطان باز علماء وی ہر آگا غگ چی آگا دا گناہ ترب تکی ہر آگا غگ تا پا کدن داخل دی و اجلب علیہم بخیلک و رجلک او راول پا دوی بندی سوارخ پل او پیادخ پل لخکری پی خپل طول راول دا سوک دی دا طول دا شیطان تابیدار خلق دی که په انسانانو کې دي که هغه په پیریانو کې دي چې هغه د شیطان په ډله کې دي حزب الشیطان کې دي الله وي دا ټول پرې راوله ولې ورته الله داسې وي ځکه چې الله ربالعزت هم کتاب رالېږلی دی انبیای رالېږلي دي بینونکي شتي نو چې دلته هر څه برابر دي الله دته وایي ته زه چې څومره ګمراه کولی شي ګمراه که جو پتہ بولے گی چی سوکستا منی و سوکستا نمانی و شارکم فی الاموال والاولاد او شارک شردوی سر پا مالونو او پا بچوکی پا مالونو و بچوکی شارکی دا سری چی تا دا شیطان پا خوخا مال لگے یا اگر چی رد کم طریقہ خی ناروا پا گئی گٹھی دا تجزن سر شیطان شریک کو پا مالکی حرام حلال تا پکی نگوری اللہ تا پکی نگوری دا کار با صحیح که غلط بجید نگوری او چی شیطانی دا تاوی چی خوری او تا خوری اگر تاوی دل تاو لگا و اگر کل گناہ کاری تا لگی پا بچو کی شریکی دا سنگی دی لکا شیطان وی چی را جاہیلیت پا زمانے کی بخل کو بچی و جل دلوگی دلان سا دا خو بتا وگیشی دا خو بتا پخیر شی او دا خو جنی دا دا ملکا دو شریکولی دو بچو کی بعض علماء دوی دی لکا یو سڑی زیناو کی والعیادو باللہ دا غین بچے پیدایشی دا شریکولی دا شیطان دا زان سر پا بچو کی
وعيدهم او واديك وددوي سرا دروغ وادي وسرم كوا. سورة النساء كي دي وزاحت شيو. وما يعدهم الشيطان الا غرورا او وعدنك يددوي سرا شيطان مقر ددوكي. ان عبادي ليس لك عليهم سلطان. يقينا بندقان زمان نشتي تالر باغوي بانديتا قد قمره كول. وكفى بربك وكيلا او پورا دي ربستا زموار دي وزاحت مخي شهد ربستا پورا دي زموار اولي باغ پورا ني اولي باغ كافي ني او داك دا صفات تي او بلد اچه دي روان آياتونو كي دا آغا چا خبر ذكر كي چا غبه دي شيطان تابداري کرده دا داك ابلیس منلی دا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر. ربستا سوا غزات تي چرواني تا سدر كشتي پا درياب كي لتبتغو من فضله دا دي دا پارا چه ولتوه دا فضل دا غنا. إنه كان بكم رحيما يقينا ناغا دي پتا سبان دي رحم كون كي مهربان دي پتا سبان. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. او کله چې ورسې تاسو ته تکلیف په دریاب کې ورک شي تاسو ناغه څوک چې را بلې تاسو سیوا د الله خپل معبودان درنه ټول څه شي هغه دنه یر شي ورک شي. فلما نجاكم الى البر نو هر کله چې بچ کړی تاسو وچی ته اعرضتم نو مخ وګرځو تاسو یا نو مخ ګرځوي تاسو. دا هغه دي چې د شیطان او د ابلیس تابیداری کړې ده منلې ده. وكان الانسان كفورا ودي انساننا شكرا الله يري دقنا شكر انسان الله رب العزه يري. افامنتم ان يخسف بكم جانب البر اينو فامن كي تاسو ددينا چننا باسي بتاسو بطرف د وچه باندې ددينا نيري قال له چ الله رب العزه تم پدي وچا دزمه كده باندې وچه ودي تاسو بك وردنن كي نيري. او يرسل عليكم حاصبا يا براولي بتاسو باندي باران دكانو. ثم لا تجدوا لكم وكيلا بيابا ونمو مي تاسو دخبل زان دا پارز موار ديسي سوك با ونمو مي چاقه بيتاسو پا دي سخت كي بچ كي دا مانا دا. او دي عذاب نمرو بس. ام امنتم ان يعيدكم فيه تارة اخرى ایا بیغم ای تاسو دا دین چی واپس بکی تاسو پا دی دریاب کی بل پیر جاکی چی یو پیر خودی بچ کرو کنی شاعت آیت کی ذکر شو چی دوی اللہ تا چگی والی اللہ روی استو بے شرک شورو اللہ وی که بدویم پیرم دی دریاب تا بوزم. فیورسل علیکم قاصفا من الریح نراو بلیگی پا تاسو ما تون کی سیلی. فيغرقكم بما كفرتم نغرق بكتاسو بسبب داغا سچ كفر كدو ولا الله بدين ده قادر تاسو نيري كي دين يو پير خوتي بچ كده دي سلينا الله بدي قادر ده چه بل پير دمان ده سلينا ولو با بدي تاسو بچوم ناكي. ثم لا تجدو لكم علينا به تبيعا بيا بونا مومي دخبل زان ده پارا پا منگ باندي بدي غرق كولو سر بدلاغ استون كي سوک بنی چی بدل بوالی زمان اللہ یادا چی سوک بنی چی ستاسو تپوسو کی اللہ نے سوک تپوس کولیش وس اللہوی چی دید آدم بچول ما دیر عزت ور کرده دی دیر عزت پا مخلوقاتو کی طول نی عزت من داده خود دیرو پا کی دا اللہ دا دی نعمت قدر نرے کرده. اگر چاچی والا دا عزت ور کرده او اگر چاچی والا دا گروالی ور کرده اگر رب تغالنا دے خود. ولقد کرمنا بنی آدم او یقینا من عزت ورکڑے دے بنی آدم ہوتا اللہ عزت ورکڑے دے خودی رو پاکیزان پخپل بیزت کرے یعنی اللہ گو رکڑی دی پا مخلوقاتو کی انسانان دساروو زناورو دسپکو کسو خبرو نے اچھت کری خوب باز نرازی کی گی مگر پا دی چی دے دی دی زناورو پشان شی نرازی کی گی پا دی چی ردن دی سپک انسان جوڑ شی سپک مخلوق دی جوڑ شی دا چی کلا دی سڑی اگا فطرت و سو چولتا شی اللہوی ما خودی ریزت ورکڑا دویل. وحملناهم فی البر والبحر
او پورته کړی دی موږ دوی په وچه او په دریاب کې هر ځای کې ولا ځای ورکړی ورزقناهم من الطیبات او رزق ورکړی دی موږ دوی ته د پاکو رزقونو نه وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا او غره کړی دی موږ دوی په ډیرو د هغه چا دا هغه چا نه چې پیدا کړی دی موږ په ډیر غوره کولو سره په معمولي مخلوقات یې نه دي غوره کړي په ډیرو غوره مخلوقات الله ما دوی له غوره والی ورکړی تقاضر دی څه وه چې د الله بندګي کولی چې ټولو د الله بندګي کولی د الله یې منلی د هغه د دې نعمت شکر یې ادا کولی یوم ندعو کل اناس بامامهم فکم ورځ چې را بولو ټول خلک سره د پیشوا خپل قیامت باس کې الله رب العزت مخکې دا خبره ذکر شو چې ابلیس الله ته ووی چې زه خو به ګمراه کومه د آدم علیه السلام بچي الله ته به صحیح ګمراه کوی قیامت ورځ به پته لګي او دلته د قیامت باس کې چې هغه ورځ چې ټول خلک به رابلو سره د پیشوا د امامه امام پیشوا ته ووی کن چې تابعداري کی او د دې څه مطلب دی نو یو قول دا دی پیشوا یعنی پیغمبر هر امت به د هغوی د پیغمبر سره رابللی کی دغه شان پیشوا یعنی دغه امت کتاب هر امت الله کتاب لیږلی دی هغه کتاب یا پیشوا د هر انسان خپله عملنامه یا پیشوا چې د هر چا تابعداري چې کړی دی اوستا مرضی ده ستا مرضی ده چې ته څه غواړې چې د قیامت پر ورځ ته د چا سره ولاړې بیا هغه ستا مرضی ده ځان له پیشوا غوره کا چې ته پسې روانې شاته که نه هغه ځان له غوره کا قیامت پر ورځ به هم په دقه کس پسې شاته ولاړې فمن اوتی کتابه بیمینه بچا ته چې ورکړی شو عملنامه د هغه په ښی لاس فأولئك يقرؤون كتابهم نداك سان بلولي عمل نامخ بلا ولا يظلمون فتيلا وظلم بنيشي كده بدوي بانده باندازة تار دا عدوكي دا كجوري زكي جي كامياب دي بخيلة ست عمل نامه ملاوشو ومن كان في هذه أعمى او اغا سوك چي پا دي دنیا كرون فهو في الآخرة أعمى نو اغا بآخرت كمروني وأضل سبيلا ودير گمراوي په اعتبار دلاري دلته دایې د کچې د دړون نه مراد هغه لون ګورې نه دی چې سترګو نظرې کار نه کوي اړون نه مراد بې دلیله څوک چې په دنیا کې ړون دی د حق نه رب العالمین به د قیامت پر ورځ ړون راپاسي او یو سړی دنیا کې ړون دی معنی سترګو نظرې کار نه کوي خو بصیرت ور الله ورکړی دی خو به جنتي دی خو به کامیاب انسان نو اصل سترګې هغه د زړه سترګې دي دغه د مؤمنانو حالو د دیندارو خلکو چې عملنامه ورته په ښی لاس میلاو شوه هغه بې دینه هغه په آخرت کې ړاندې دي ځکه چې دوی په دنیا کې ړاندې وو او دا ړانده خلک دا مشرکانو هم دغه خلک دي چې دنیا کې ړاندې وو ګوره د دوی د چلونو ته د حق په مقابله کې الله هغه ذکر کوي مکی مشرکان ړاندې نه وو وړاندک و ان کادو لیفتنونک عن الذی اوحینا الیک او یقینا نږدې دي مشرکان چې واړی تا لره د هغه خبرو نه چې وحی کړی د موږ تا ته یعنی دوی هر قسمه کوشش کوي ای پیغمبره چې تا د دې وحی نه واړی دا مطلب نږدې دي یعنی مطلب دا دی چې سم زور یې لګولی دی او هغه په څه طریقې سره په دې سره کله به ورته وي خیسته خزه به دله په قریشو کې درکو کله به ورته وي مشر به دي کودمه کې سره زر سپین زر ته څه غواړې ته څه دا غواړې که ته دا غواړې دغه کوششونه دي خزه یو کال ته زموږ د دې بندګي کوه یو کال به موږ ستا د دې کوه
لتفتري علينا غيره د دې لپاره چې ته دروغ جوړ کړې په موږ باندې غیر د دینا بل څه یعنی دوی دا زور ولې لګولی چې ته دا وحي پرېږدي نو چې وحي دې پرېښود بیا به لازم په موږ باندې څه دروغ جوړې یا خو به د الله خبره کې یا به د شیطان خبره کې او هغه په الله باندې دروغ دي وإذا لاتخذوك خليلا أو بدغ وقت بخامك ونسي دويتا دوست أصل مسألة دا دا جيت وحي بانه پیغمبر جيتا وحي لتدري كلا دويتا سر دوستي دوستي دا أو سلوي اخكالا أو إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دشمني وها أرسى برابر خو دشمني خو دي حق دلا سوا بيا بدو دوست دا نسبام دي سيدي مسلمانانو كم چه سوك فحق عمل کی دسر خلق دشمنی یعنی کہ قرآن و حدیث بانے عمل کچھ تدگا پری دا خبری بیتا تا سوک سو ہی ستم نو ستا دا غرور سر ستا دا غ بلخ پل سر بلخ پل سر خلق روغ نا نو تا سر خود دشمنی پا دی نا جی ستا دا ذات سر دشمنی دا پا دی سر دشمنی دا جی تا خبر حق دا ولولا ان ثبتناک او کنوے مضبوط کرے منگتا لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا يقينا نجدي ويتشي كوكشوي بويدويتا لك قندي دلتا الله دا خبر بياني چي إحسان دا الله دي ببيغمبر وبغير بيغمبر باني دوي ما چي الله توفيق ورنكي كنا نو إيش نجي كده اگر كاغا بيغمبري دلتا اللہ پیغمبر توی که منگ تنوی مضبوط کرے نو تبا لگ کوکشے خو کوکشے ندی زکر چلتا اللہ مضبوط کرے نو دلتا دا فائدہ ہے دکی چی پیغمبر دیتا زورت لری چی اللہ مضبوط کی موتا با زورت نجرو پیغمبر دیتا زورت لری گور نو زکر ہر وقت اللہ تا سوال اللہ تا سوال دا ثبات کوا چی اللہ ما پا دی دین بانی مضبوط کا ما پا دے حق مانے مضبوط کا یعنی چا اللہ دے مضبوط نکی کہنا تاکر پیغمبر تا ہوئی وی کما تا نوی مضبوط کردے پا دے دن بارے تب ہم لوگ معمولی کوکشے ہوئے او دام در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اچھت مقام دے چاہنی کہ اللہ مضبوط کردے نوی نبی اب ہم معمولی کوکشے ہوئے اشارہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط والی تا کی کچھ چونکہ اللہ رے طرف نمکمل توفیق نرے نو بیا به معمولی وی کگی دی مزرون با سحالی که اللہ توفیق رانکی او که اللہ پا دی مضبوط و نسد اذا لأذقناک ضعف الحیات و ضعف الممات دگا وقت بخامخا سکلے وی منگتا تا دوچند عذاب پا جوند دنیا کی و دوچند عذاب رست دا مرگنا ثم لا تجدو لکا علینا نصیرا بیا با نوی مندلی تا دزان دا پا عرب پا منگ باندی مددگار یعنی زنگ پا مقابلے کی مددگار ولی پیغمبر تا اللہ داوی چی دو چند عذاب دنیا و آخرت کی دکی چی سمر دی مقام اچت تے نو چی دمر بیت نافرمانیو کی نو سزا با دی سختی کل چی دا مکی مشرکانو قسم قسم کوششون اکڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وحینا بن نکو ناغوی بیا دمکیانی شروع کردی چی تب از مونگ در ازمکی نوزی و این کادو لیستفزونک من الارض او یقینن نیجدید کافران چی او باسی تا دزمکینا یا او خوی تا دزمکینا لیخرجوک منها دا دید پارا چی او باسی تا لرد آگینا و اذا لا یلبثون خلافک الا قلیلا او دغ وقت بیسار نشی دوی رستوستانا مگر لگا مودا دا دیو مطلب داری چی دادا اللہ طریقہ دا وخیوئی گم مخیوئی جلال اللہ طریقہ دا کلم یو امت قبل پیغمبر شڑلے اگر امتوں بیا دنیا کی دیر وقت نرے پاتی شیع قوم دا اللہ عذاب پیرا گلے نو در رسول اللہ سلم دا وطون بعد قریسن دل دل شو طول تسنش شو مشرکان یا معنی داری چی دوی با توبہ سنو دوی با مکہ گڑیر وقت پاتی شیسا اوقع ہو چی لیو سو کالا و رسول اللہ علیہ وسلم راگا وگا مکہ اللہ مسلمان اللہ رکلا دو سے پوری دو قیامت پوری بھی سنت من قد ارسلنا قبلک من رسولینا پشاند طریقی زمان دا آگا چاسر چی لے گلی دی منگ مخکستان دا رسولان و زمان
ولا تجد لسنتنا تحويلا او بنمو متزمن د طریقې د پاره بدلیدل د طریقې د الله د پوخانه د هر پیغمبر مبارک چې قوم شړلې نو الله سکړي الله نه هغه قوم بیا نه دی پاتې شوی دی سره مناسب دا وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليل دوی بإسار نشستان ورستو مگر لگمو دا وصلى رب رجل پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيو طريقة خي دا طريقة وي اخبالك دا زمان دا پارم دا گوره چه کل دا تا مشکلات دیر ش وده تا رسول الله سلم تا مشکلات دیر دی دشمنان دیر دی سبکه اقیم الصلاة لدلوك الشمس الى غسق الليل قائم کموز دا وقت زائی لکی دو دنورنا تر تیری دشپی پوری و قرآن الفجر او موز دا سحر ان قرآن الفجر كان مشهودا یقینا تلاوت دا سحر تا یا موز دا سحر تا حاضری کی گی تا منزول اکوا منزول لوی زور ورکا منزول سر اللہ غمون کمی او پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مانی چی با کلم سخت ترالا یو خبر با تگرانو شنو بلال تا بیوی رپاسا ازانو که اقامتو که منزو اریحنا بها دمم که با دی منزو بان منزو سر سکون ملاوی گی انسان تا نو بعض علماء داویلی چی دی که دا پینزو وقت منزو نا تو درالو لی دولو کی شمس دا زایل که دو دا نمرنا نو دی که ماسپخین منزو را بیا بسی مازیگر را الى غسق الليل تردشوي پوری ناغا ما خام ما سوتن شو وقرآن الفجر نداد سهر من شو خال قرآن الفجر تلاوت ده سهر ده منظر یاگه قرآن چل وستلعی کی سهر بمنظر که اللہ ویده تا ملائکم حاضری ورکی جدید او ریدو ده پال رازی او سوم رب بدبخت با یاگه انسان چل ملائک بمنظر که ولاد ویده ویده پروتی او ده اگه وقت چل اگه ملائک پکی بدلیگی نو ده سهر ملائک او ده شپی ملائک دو ملائک سهر دی دو شپی دیگن بدلیگی سهر او ده مازیگر پا منزه کی او ردل خوده ده حدیث کرد نو دوی بدلی کی جمعش سهر منزه کی نو حضیری ورکی دوی ری تلاوت تا ده منزه تا ومن اللیل فتحجد بی او باز ده شپی نه تحجد کهو پا قرآن سران هذا الدين على تعجود كم زم مصروفك هذا الرسول صلى الله عليه وسلم دوباره تعجود غره واجبو ابي اورست علماء دا خبر ذکر کی چې دا د حق منسوخ شیو کنو امت ته پاره خبر واجب دی چې په امت باندې په ول کې واجبو به الله منسوخ کړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله ویل ته کې دا مقام زل مقام بل دا ضرورت دی چې الله سره جرګی ډیرو کې نافلة لك دا زيادتي عمل دا استادة بارا نفلي نفل زيادتي شتوي عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا نجده دا چه وبلي جتال رب ستا زيستا إلي شويتا مقاما محمودا دين مراد آخرتك سپارشت او منگا دا ازان نبادم که یادی تا استاق دعا نو بایی که مقام محمود در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در پاره واقع اگر خلق چی با پا آدم نوح او بیا پا موسیٰ او عیسیٰ علیہم السلام پا دوی پسی باورشی چی مگل سپارشو کی چی اللہ حساب شروع کی هر یو به انکارو که بیا با رسول صلی اللہ علیہ وسلم لرائشی اگر به سجده و لگه بیا با اللہ تسپارشو که ده مقام محمود ده و چت مقام زیست ایلیشه نو دلتا فایده ایده که ها در سرو زرو فایده ده چی سمر دی مونج دیر کهو دومر بدی اللہ او چت و مقاماتو ترسی ستایلیشه مقام سری زمان ده پاره ایزت دینداری دا اللہ را طرف نا پڑدا برکت
او داسې نور ډېر څه دا هغه ستایلی شوی مقام دی که غواړي چې دې مقام ته ورسي مونځ به ډېر کړي فرض مونځ به ډېر کړي د فرض مانځي ګورې سره خبره به کوو فرض خو دې دی نفلي کې خبره روانه ابه ضروري فرض مونځ اهتمام نو د فرض مونځ اهتمام نه کوي د اسلام نه وځي مونږ خبره دغه کوو د نفلي مونځ وقل رب ادخلني مدخل صدق او وایا اے رب زما داخل کما په داخلي دو رشتینی سره واخرجني مخرج صدق او اوبا سما په وتو رشتینی سره د آیت هغه ورځو کې نازل شو چې هجرت نږدې و نو مخکې ورته ګوره ووی چې تکلیفات ډېر شوي دي چې کوم رسول صلی الله علیه وسلم ته رسي مسلمانانو ته ته مونږ ډېر کوه بل د دین د خلاصېدو لارې یو هجرت دی نو بله لارې هجرت دی نو دا دعا ورته ښیي چې دا ته ډېره غواړه چې یا الله په دې سیزې مې ور دننه که چې هغه رښتینی وباسه مې په وتو د رښتینې سره څه مطلب دی یعنی دې سیمې ور دننه یو مطلب دا دی دې سیمې ور دننه که چې ما ته تکلیف نه وي مدینې ته مې دېسې ور دننه او د مکې نه مې دېسې وباسه چې ما ته څه تکلیف راودرسي او دا ول الله قبول کړه او دغه شان بعضو علماو دا ویلي چې زید ننوتو رښتینی د مدینه ده زید وتو رښتینی د مکه ده نو دا د زید دسې دی ځکه دلته دسې دعا غوښتی شوې ده واجعل لي من لدنک سلطانا نصيرا او وګرځوه ما لره ستا د طرف نه غلبا چې مرسته شوي یا دلیل چې مرسته شوي ستا د طرف نه ما له دلیل لاکه هغه دلیل چې هغه زورور وي دا مطلب دی او هغه غلبه راکه چې هغه زورور وي وقل جاء الحق وزهق الباطل او ووایه راغی حق او ختم شو باطل ان الباطل كان زهوقا یقینا باطل دی ختمېدونکي دا زیری زیره مخکې د دینه چې الله رب العزت به تاله یو ورځ دسې عزتونه درکوم دې ځې ته به واپس راشي او دا باطل به الله ختم کړي نو یو ګوره د مخکې ورته دعا وکړو دا دعا ډېره وایه اوس دې کې تسلي ولا ورکوي چې صبر وکړه او بېدقې شان وشوه کنه مکه چې رسول صلی الله علیه وسلم فتح کړه او کعبې سره خوا کې 360 بوتان پراته وو اوغه ختمول او د ایت تلاوت کو وقل جاء الحق وزهق الباطل وصلى رب لزت القران باسکی ولي اللو يكن يراجع حق حق سي شي القران دي كان وننزل من القران ما هو شفاء او راكوزو من د قران نه هغه سچ هغه شفای هغه سي شفاء ده ورحمتنا ورحمت للمؤمنين ده پاره ده مؤمنان قرآن چه الله را لگی ده که شفاء ورحمت پروت ته خود مؤمنان ده پاره ما که ده وزاحتون شوی ولا يزيد الظالمين الا خسارا او نزياتي ظالمان در مگر تاوان فرق تا گور ده مؤمنان و سر ایمان دیری ده ظالمان و تاوان و کفر و سرکشی دیری اغ ظالمان دا غوی و خویم اللہ بیانی و اذا انعمنا علی الانسان اعرض و نعا بجانبه او کل چی احسانو کمان پا انسان بانده مخوالی اولان دی کی علخ پل اللہ و احسان پی یعنی نعمتون و لورکو نو تکبر بکی پیداش ننوی دا خوز منگ دا پلار نکنه دا سلسلر روارت غاٹی غاٹی بشورو کی اللہ دین نبا مخوار و اذا مسو الشر کان یعوسا او کل چی ورسی دیتا تکلیف نوی دینا امید بید اللہ نا امیدش دار دیندار سری دیتا گنا دی دیندار پا نعمتونو کم اللہ سر رابطہ ساتی پا سختو کم دا اللہ سر رابطہ ساتی دے پا یو حال کم دا اللہ سر رابطہ نساتی دایو
چې مالدار شو نعمتونه ډیر شو تکبر به کراګې مخې واړو الله وي او چې الله په امتحان راوستو غریبی کو جو بیا خو ګړې وړې شروع کړې د الله نه نه امید شو لمنډه بس پکې د کفر خبرې بیا کوي قل كل يعمل على شاكلته ويا هر يو تن عمل كي بقبل طريقة ويا دي مشركانو تا چه هر سڑه لگيا دي سا بقبل طريقة او هر يو دا دعوة كي چيزة سا زبا حق ما فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا نو رب ستاسو خبوها دي پا آغا چا چه روان دي پا نيغلارا دا اللہ تا پتے دي ويسألونك عن الروح او تبوس كي دوستانا ببارد روح كي مخي ده ظالمانو تذكره شو او ده باطل نو داغ ظالمان دي چه كلا بدا قسم تبوسونا كول ده رسول صلى الله عليه وسلم ده كمزور اخكار كولو ده پارا ده يهودانو ده تبوس ده رسول صلى الله عليه وسلم نكرهو چې د روح ستوي دغه شان بعض روایتونو کې راځي چې د مدینې یهودیانو قریشو ته دا خبره خولې وه چې تاسو به د دنه د اصحاب کهف باره کې تپوس کوئ د ذوالقرنین په باره کې او د روح په باره کې نو که د دوو باره کې خبر درکو او د یو په باره کې غلی پاتې شو نو دی بیا پیغمبر دی رښتینی الله سوره کهف نازل کو د ذوالقرنین تذکرې په کې وکړه او د روح جواب الله ورکو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی ته وی زه به دله جواب درکړم بیا وحي بنده وه یو څو ورځې وحي رانله نو قریش څخه خوشحاله شو چې ځه سړی پړ کړو الله بیا دا آیت راولېږو خو بیا هم هغوی ونه منله لکه یهود ورته ویلي ګوره که دا دوی جواب در کو دیو کہ گلے پاتو جدا پیغمبر و اسالونک عن الروح او تپوس کی دوستانه مبارد روح کی قل الروح من امر ربی او ای روح د حکم د رب زمانه دی پتا اللہ ته پته ده بس روح دلته مشهوره خبره او تحقیق کول دی چې دلته روح مراد ده ساده بدر کیږي لیکن دی جبرئیل علیہ السلام مراد دی نه بل څوک دا الله یو عجیبه مخلوق پیدا کړی سبحان الله د اوسه پورې په دې انسانانو کې دې څوک نشتی چې د روح په حقیقت پوه شوی سره دې دومره ټیکنالوژي څوک په دې پوه نه شو اوسه ناشنا مخلوق ته لږ سوچ پکې سړی وکړي کله ناکله ځان سره کنه چې په دې بدن کې دا بدن ښایسته یي دا بدن آباد یي دا بدن وزن سپکی دا بدن خرابی گینا اخیر دا سشی اللہ پیدا کرے او چی دا دی بدن نوزی گنا پیو سو منٹو که دا مخوران شی دا بدن سخا شی درون شی سناشنا مخلوق اللہ پیدا کرے خدام نده چی سم غوٹ دے و سم وزنی دے و نده دوست پرچاری دلے ہم نده او اینی سوک الله فينا ولا يزي ملايين شكلة روح وزي تبعه البصر هذه سكرة زي كجا نظر بسيزي ديسي نزك الله وي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا أو ندي در كريشوي تاسو تا دا علم نمغر لك تاسو رجي كم علم دا الله وي دا سري دا لك دي ما ندي جي دير مغسر نشتي او بیا چې په دې لږ کې سړی تکبر کوي او چې زه پوهیم او زه پوهیم ځکه اوس ګوره الله رب العزت احسان را یادوي په رسول صلی الله علیه وسلم باندې چې دا کوم علم چې موږ ته له درکړی دا وحي دا در هم ګوره ما بوه شوه مخکې وایي چې علم نه درکړی شوی مګر څه لږ اوس رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي دا کوم علم چې مې درکړی که د وحي په ذریعه دا مې هم تا نه بوه شو ولئن شئنا او كوغارو من لنذهبن بالذي اوحينا اليك خام خابو بزستان هاغس چه وحي كده ده منتات
الله بدي قادر دي كان دي قادر دي. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا بيا بونا مومي دخبل زان دبارة باقي سرب منك باندي زموار يعني سوك بونا مومي چه زمان نتبوسو كي چه ولي دا وحي بوتلا يا دا پیغمبر سر ودري كي دا الله پا مقابلة كي دي سبو سوك بونا مومي. قال لوي إلا رحمة من ربك مگر نيبوزو دا وجد رحمة دا ربستانا إن فضله كان عليك كبيرا يقينا فزل دا الله دي پتا باندي لوي دلتا يو فايدة زمان دا پارا الله پیغمبر توي كزو وارم دا وحي بتانا بوزا وحي دا چانا بيبوزي دا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ما تاسيشي پا امن كيو ولي الله زمانا دا دي ديسي دا علم دا مجالي زمانا غستينيشي ها؟ الله من دا دي منزنا دا دي عباداتنا دا دي دا توفيق الله زمانا واپس نيشي غستي يلي هر وقت دا الله هر وقت دا الله نيري دستا احسان پا الله نده پتا احسان تي وكو غوري دا توفيق دا نواري سكي يرى والله چي دا طول دنیا بده تا نصیحت کئی کنا چی تا صرف یو منزل راش خطب نشرات لے او چی اللہ توفیق در کی کنا دا بیدینو پا محلہ و کور او بیدین خاندان کی با تا یو سڑے چی منزل برازی دین با ازدکی دا اللہ سر بگرابی تا مضبوطی دا توفیق دا اللہ طرف مخ کی خبر دا وحی وشو کنا نوس اللہ وی دا کم وحی چی ما تا در لگلی دا قرآن دا ناشنا كتاب دي بشان سوك نشيرا ولي قل لئن اجتمعت الانس والجن وآيا كراجمشي انسانان و پيريان على أن يأتوا بمثل هذا القرآن فدي چراولي بمثل دا دي قرآن لا يأتون بمثله ننشيرا ولي دا دي بمثل ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا او اگر كشي باز دا دوی دا بازو دا پار مددگار يعني كده هو بالمرستة ممكن تقول بيريان وإنسان ده القرآن بشه القرآن سوك نشرا ده معمولي كتاب نده وصلى الله عليه وسلم كتاب كي ما پا قسم قسم طريقو سر نسيتو نكده ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل أو يقينا بيان كده من خلق لرا پا دي قرآن كي ده هر قسم بياننا يعني بحر طريقي سر فأبى أكثر الناس إلا كفورا نبريخو دو دير خلق حرس سوا دا انكارنا دير خلق بكسي جلوكو حرس بريخو دو خو انكار بريخو دو چنا من خوب دا قرآن نا انكار كو نو مانا دا شو چه دير خلق دا قرآن نا انكارو كو حالانك اللہ بكي هر قسم بيانو كو هر قسم مثال قصه واقع بگیرو اگر انکار چی کړه دا غوی باز خبری ګوره د قریش و مطالبات کفار د قریش چې کوم کفارو دا غوی مطالبات د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غوی خبری په دی وی چې غوی ایمان تحصیل کې غاړه نه خو د دې قران نه منکر وقالو ویدی لن نؤمن لك هیڅ ایمان نه راوړو موږ په تا باندې حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا تردي چروانه كي تمغلر دزمكي نچيني أو تكون لك جنة من نخيل وعنب ياشتا لرباق دك جرو وانگرنا فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا نروانه كي تولي پا منز داغي كي پا دير روانه ولو سرا من بالستامل أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا يرى غزار كتا اسمان لك سرنگا چه گومان كتا پا منگ بانده توتي توتي لك سنگ چه تا منگ يره دا اسمان توتي توتي را غزار كتا پا منگ بانده زا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا يرى ولي تالا وملائك لر مخامخ بيهو من گومان والله دي مراولا أو دا ملائك مراولا أو يكون لك بيت من زخرف يشتا لركور دا سروزرنا أو ترقى في السماء يوخي جتا اسمانتا بيا بديوما
خو اسی خطه دلم نمنو من لبا خاصی و کتاب راوڑی ولن نؤمن لرقیک او هیچری من نمنو یا ایمان نرودو پتشو خطوستا حتى تنزل علينا كتابا نقرأ تردي چه راكوس كتاب منغ باندي كتاب چلولو منغا يو بل كتاب منغ لخاص راوڑي بيو منغو منو چه او تختلعوي قل اوايا سبحان ربي باكي در رب زمان را هل كنت إلا بشر الرسول نيم زو مگر انسان رسول يما زمان پلاس كي دا قصي کم سي كي دي انسانی من زما په دې وس نه راځي کوم کسی ته څه کوي دیم زه رسول یم د رسول کار خو خبر رسول دی کنه رسول به د خلکو مطالبه پوره کوي خبر رسول دی او پوه شي چې کله د حق په مقابله کې چا ډېرې مطالبه کولی کنه اصل کې دې منلو ته نه دی تیار نو ځکه کله یو ته که اوس دا دوی خبرې کله یو څه کله بل څه الله وایي وما منع الناس أن يؤمنوا أو الذي منع كري خلق دا إيمان رولونا إذ جاءهم الهدى كلا چراغ يغوي تهدايت إلا أن قالوا مگر دي خبري چوي يغوي أبعث الله بشر الرسول أير لقل دي الله إنسان لر رسول دي خبري الله ودير خلق دا إيمان نمنع كري دي چي دا سنگ رسول دي چی دے پہ انسانانو کی راگ لے دیر خیست جواب اللہ ورکی قل او آیا لو کان فی الارض ملائکا کچری وی پزمکا کی ملائک یمشون مطمئنین چی گرزے دے پہ اتمنان سرا لنزلنا علیہم من السما نو خام خان نازل کڑے بے منگ پاگوی باندی دا اسماننا ملک الرسول فرشت رسول بے صحیح وقت ہے چی پس مکہ کی ملائکو سے دے رسول بے ملک ہوئے کنا نو دا خود اللہ رحم دے چی انسانانو تے پیغمبر پہ انسانانو کی راولے قل او آیا کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم کافی دے اللہ گواہ پہ منزما و پہ منستا سکی یعنی دوی دا مطالبات دیر شو دوی دا خبری دیر شو پیغمبر تو توی اللہ گواہ دے پا میں زمان پا میں استاسو سوک پا حق دے سوک نرے پا دی اللہ گواہ دے چا خبر رسولی دے چا نرے پا دی اللہ گواہ دے انہو کان بعبادہی خبیرم بصیرا یقیننا گا اللہ دے پا بندگان اخبرو خبردار لدن کے ومن یهدی اللہ فہو المحتد او اگر سوک چی ہدایتو کی اللہ قطن و اگر ہدایت مندون کی دے دیکھ پلو بندگانو نا خبر دی او ہدایتو دا اگر دے گمراہی ماغ دے چاکر بھی سوک گمراہ کی ومن یضلل فلن تجد لهم اولیاء من دونی او اگر سوک چاکر اللہ بیلاری کی نو ہچری باو نمومی تاغلر یا غویلر دوستان سواد اللہ نا سوک مددگاران بولو بیاو نمومی دوستان چی دے دے کگی لاری نروڑی ستا نیگی لاری تا اس سوک بہو نمون اللہ جی منگ تا ہدایت نصیب کی اور اللہ جی منگ طول دے گمراہی نلری ساتی پا دنیا کی کاغا پا آخرت کی کاغا ونحشروہم یوم القیامتی علی وجوہیم اور راجم بکو منگ دوی پا ورز دا قیامت پا مخونو دا دوی عمین و بکمن و سمم راندہ و چڑاگان و کانا پڑ مخی پا دی مخونو بیرکا گی جہنم تا دا حدیثونم دی بارے کرا گری الانده بای چاڑاگان بای کان بای زکر چی دوی دنیا کی دی سیو دا حق پا مقابلہ کی مأواهم جہنم زید دوی جہنم دے او دلتم دا سوال اللہ دی چی دا سنگا اللہ کوئی چی دوی با خبری کئی دوی بدا کئی دوی بدا کئی نو جوابی سری قیامت پنزوس سرکال دی بای که با قسم قسم حالات رازی گورا کل یعنی اسی پوکول رپار یو سڑے ریتا سر یو ابتے تیرا کر پا دیو ابتے کی دے کل خبرہ کئی کل پاکستاو دا غمانس کی دیسی سرائشی چیئے دا سر اوزر نہیں چی بیانی کی
کله دې چاړه شي لمند خبره نشي کوله یعنی خبره کول وړي خو موقع نشتی دغه نش اوس د قسم قسم حالات دي پوه نشوي تاسو به دې خبره کوئ نو قیامت 500 سره کاله دي نو ډز ته به دا نه چیرې دا خو قرآن کې ټکراو راغی او دا جو څنګه او دا جو څنګه لازم قرآن او حدیثونو کې دیگه کمزی که تا اشکال استا پا دیماغو که رازی تا بدا علیم نراغی تا پوست که مأواهم جهنم زید آگوی جهنم ده کلما قبط زیدناهم سعیرا هر کلا چه لمبی کمیشی نزیاد بکو دوی لرا لمبی دوور یعنی وور با اللہ کمی دو تا نپریدی چه لمبی کمی گا با زیاده ای الله غور ظلم نکي ذلك جزاؤهم دا سزا د دوی دا بانهم كفروا باياتنا پدي چې دوی کفر کړل دي په ایتونو زمنګ وقالوا وهي بدوي اذا كنا عظاما ورفاتا اي کله چې شو من اډو کې او زره زره ا انا لمبعوثون خلقا جديدا اي من به دوباره را پورته کړي کیږو په پیدایش نوي سره د دې نه منکرو دوی ګل وسد لا وجه لا سقة مقة الخلق دي اللا تذكر سقران دي ديك سوچ نكي أولم يروا آية نقوري دوي أن الله الذي خلق السماوات والأرض چه بيشك آغا الله چه پيدا كري دي اسمانون وزمكا قادر قادر دي على أن يخلق مثلهم پدي چه پيدا كي پشان دوي وجعل لهم أجل لا ريب فيه أو گرزولي دا دوي لرا نيتا چه شك نشتی پاگي كي دا په دویم پیر چې به الله را پاسي الله وي دغه یو نیټه ده رابشي په خپل ځي کې فأبى الظالمون إلا كفورا نو پرېښودو ظالمانو هر شی مګر کفر کول کفر نه پرېږدي چې نه موږ خو به کفر کوو موږ خو یې نه منو قل ورته ووایه لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي که چېرته تاسو اختیار لرلی د خزانو د رحمت د رب زما اغوی به وی کنه یره دا پیغمبری چې دی پلانی له پکار وو دا پلانی له پکار وو او موږ داغه وخت پورې ایمان نه راوړو سور عرف کې تیر شو کنه و موږ داغه وخت پورې ایمان نه راوړو چې سو پورې دک شم پیغمبری موږ ته نه میلاو شي نو دا خدای الله رحمت ته چې بچا باندې وکي او دا الله مرضی ده چې الله اعلم حيث يجعل رسالته ته موږ ویلو کې الله ته پته ده چې کوم ځای کې واغه د خپل پیغام ګرځي نو الله وی وی که چرته دا خزانی در رحمت د دوی سره وی کړه اذا لمسكتم خشيه الانفاق فدغه وق بخا مخا تاسو بن کړي وی هغه د وجی د یری د لګولونه یا د وجی د یری د خلاصیدونه وکان الانسان قطورا او د انسان تنگزلا یره شکر دی چې د خزانی د انسانانو په لاس کې دی الله وی تاسو به دا خزانی بندی کړی وی چې را ختمې بشي او چې زموږ د رزق د انسان په لاس کې ماسپخین مازیګر به موږ ورتلی ور به موږ ورته ټکول لږ تې راکه هغه ذلت خو پرېږده خو یوازې ده لږ تې راکه نو کله به هغه ټاله وراچوله کله به یې راکوله او کله واله ها ځه یو ته او سبحان الله او هغه الله پراخه رزق راکوي نیچر تا ورطلو نیچر تا اوخو نی زلیل کرو نی دیکه کرو نی روانی بند کو اس رو جماعتی دی چی منگ کیونو دا پرا خریزا نیچی دا دی انسانانو پلاس کی بند کرده بے پا منگ بانتی او سمر بے ستڑی کرده بے چی منگ چی دلنا دوم را صدر کو تد ایلی بیلی دیسی معمولی غریب مزدوری او زر روپی تنخواهی دا غنه سر منواری او غم اسی نور کئی مزدوری کئی اگا کار کئی منگ سکو دا اللہ دا پارا دا خود اللہ ما حضر حم دے پا منگ باید نو پا هر حال که دا اللہ شکر دے اس صورت پا آخره که دا موسیٰ علیہ السلام تذکیره کئی وجه سدا یو خود صورت پا اولی که تا اس تیج دا موسیٰ علیہ السلام باشه بلدا چې الله پیغمبر ته تسلی ورکړي
او يرى د مكي مشركان تجر فرعونيان بشان بتباشي يقول ولقد اتينا موسى 9 آيات بينات او يقينا وركدي من موسى عليه السلام تنها معجزي خكارا نها معجزي يوسفين لاس دوما مسا دريما وينا عذاب چرا غلو فرعونيان وبان سلورما د درياب وبا پمز دو كيدل بينزما د فرعونيان تبعي شبغما طوفان وم ملخان اتم اغشبغي چرا پیدا شوي فرعونيانو كي او نهم چين دخان فاسأل بني إسرائيل نتبوسك دا بني إسرائيلنا إذ جاءهم كلا چراغ ياغ دويتا فقال له فرعون نوي ياغ فرعون چاته وي موسى عليه السلام تا إني لا أظنك يا موسى مسحورا يقينا زغمان كم پتا موسى دا جادو كده شوي قال وي موسى عليه السلام لقد علمت ما انزل هؤلاء يقينا بويت ندي نازل كري دا معجزي الا رب السماوات والارض مگر رب دا اسمانون ودزمكي بصائر دا عقل خبري دي يا دا عقل دليلون دي دا معجزي واني لا اظنك يا فرعون مثبورا او يقينا زغمان كم پتا اي فرعون د تبا کړي شوي ما ته ودي چې کاری جت سي تبا شوي الله بده هلاك کوي او د قشان شو فاراد ان يستفزهم من الارض بس را دو کړه فرعون چې و باس يا غوي لرا د زمکینه کلم دې کنه نو د مکی مشرکانو اراده کړي مکی تیر شو غایته نو فرعون غوخته چې د بنی اسرائیل د مصر نه و باسي فأغرقنا نغرق المنغاغا ومن مع نغرق منغاغا ومن معه جميعا وغسوك شداغا سرو طول وقلنا من بعده لبني إسرائيل أو أوي من غرستو داغنا بني إسرائيل تا أسكنوا الأرض شوسيغي بزمككي فإذا جاء وعد الآخرة نكلت راشي وعد داخرت جئنا بكم لفيفا راب ولو تاسول ريوزي اخرت تمن بيارا پاس وبالحق انزلناه وبالحق نزل او پا حق سر نازل کرده ده منگ دا قرآن او پا حق سر نازل شوه ده دا کمی خبری چی بیانی گی دا کمی واقعی چی بیانی گی دا طول ارس حق تی اللہ زکر منس که دا قرآن خبر وکر چې دا قرآن په حق سره نازل شوی دی ابتدای په حق شوی دی او بالحق نزل ختم شوی په حق سره یعنی ټول حق او حق ته په دې قرآن کې باطل نشته دا اولنی حرف نه والا دا خیرنی حرف سینه پورې په دې کې باطل نشته ټول حق ته وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا او نه لېږلی مونږ ته مګر زیری ورکوونکی او یره ورکوونکی دکه ستا کار دی بس و قرآنا فرقنا او قرآن مونږ جدا جدا نازل کړی دی فرقنا معنی دا په یو ځای نه دی نازل کړی کنه 30 کاله کې قرآن نازل شوی دی ها په یو ځای کوم ځای ته نازل شوی دی دنیا اسمان ته د لیلة القدر په شپه بیا د هغې نه لږ لږ راغلی دی ده وقت مطابق ده حالات مطابق خودی که حکمت تولی لتقرأه على الناس على مكث ده دی ده پارا چه تول ولی پا خلقو باندی پا آرام سرا پو بیشه خلق چه لگ لگینو خلق بی پویگی با پاسانی سرا و نزلناه تنزیلا و نازل کرده منگ ده قرآن پا لگ لگ نازل ولو سرا قل ورتوایا آمنو به او لا تؤمنو ایمان روڑی پا دی قرآن یا ایمان مروڑی ستاسو مرزی تا من یو کنی من اللہ کو نازل کرے اللہ غنی باچا دے زی چاہتا مینتو نو خونا کہ جی ایمان پی راوڑ اللہ وی کم من یو کنی من خدا یاد کا ان اللذین اوتو العلم من قبل یقینن اگر کسان چی ورکڑی شوی دے ورت علم مخی دا دینا مخی دا دینا یعنی مخی دا قرآن نسوک تی
دا أهل كتاب علماء مؤمنان دين دار خلق چه كم ايمان را وڑو اللوي إذا يتلى عليهم كلش الوستليكي بابوي باندي قرآن يخرون للأذقان سجدا نبريوزي فزنو باندي سجد كونكي دا دا بوي صفت قرآن أو ردوس ربوي أجزيو كي را بريوزي فسجدو باندي ويقولون سبحان ربنا أو يبوي باكي دا رب زمن لرا أو يبوي باكي دا رب زمن إن كان وعد ربنا لمفعولا يقينا دا وعد دا رب زمن خامخا پورا كريشوي كاغا هر وعد دا خوشي زمن رب وعدو كي ناغا پورا كريشوي دا ويخرون للأذقان يبكون أو پريوزي پزنو باندي جاڑي أغوي ويزيدوهم خشوع أو زياتي قرآن أغوي لراجزي چه قرآن كلا پتا كي عجزي رانا وستكا نا نو پوش چه تي سي ناوري لکه وسو سړی موږ سره ناست دي قران په دې مجلس کې او یو طرف ته او بل طرف ته خنداګانی او مزاق او مسخري او سیل سپاټي پوښي چې دا سړی د قران نه اوري څه دلیل لري چې نه اوري اثر به پکړی بارک الله اثر اوس په زړه کوي نه کوي دنه څومره دی څومره نه خو الله ته پته ده خو معمولي اثر یې دا راښکاره کیږي چې ظاهري بدن باندې عجزي راشي سکون سکینت نو بل اثر یې دا چې سترو کې اوښکې مراتلی شي نو الله ته سجدې لګول او داسې نور ډېر اثرات دي دلته الله ده د مشرکانو په مقابله کې د دیندارو خلکو دا صفت ذکر کړی هغوی به د قرآن اورېدو سره شور کوو خنداګانې ټوکې مسخرې الله درته وي د مؤمنانو خو دا صفت دی ښه دا خشوع په څه سره پیدا کېږي دا په دې سره چې سړی الله ډېر یادوي د الله ذکر ډېر کوي نو ځکه اوس د الله د ذکر او د دعا خبره کوي قل ادعوا الله وادعوا الرحمن ويا روبلي الله يا روبلي رحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى هر يو چرا بلي تاسو نو غلر نمون دي خيستا كلا ربلي وك رحمن ربلي خو يو الله ربلي د مكي مشرکانو به ګل ادب بل مسد را وستو من رحمان نه منو من الله منو رحمان ومن کسپیجو من خو یو رحمان پیجو رحمان الیماما چې هغه بیا دعوم کړی د نبوت من خو هغه پیژنو نور موږ څه پیژنو دا رحمان کم ذکر الله وی او بیا به دام وی تاسو یو طرف ته وایئ چې د یو معبود بندګي کوئ بل طرف ته به خپله دعا کوئ الله و رحمان نو الله دا ایت راولږي چې ورته ووایه که الله ربلی که د الله نوم الله علی او که رحمان علی خو همدقه یو الله یې د هغه ښایسته نومونه دي دا څه بل څوک نه بل دا چې ګوره خشوع په منځه سره راځي نو د منځه ذکر هم کوي رسول صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو به په مکه کې د منځونه پټ کول دا ډېر سخت حالات په هغوی تېر شو انشاءالله را روان د دې نه بعد به سوره کهف شروع کوو تاسو ته به د هغې کوم پته وي چې مؤمنانو څومره سخت یې دین دپاره تېرې کړې دي موږ معمولي لږ سات کینو چې بیا داسې یو چې تر ټولو اول خو ځان ته غټ دغه یو چې بس یعنی موږ احد ګرو چت کړی د ښی طرف نه او ګس ته مې خو ډېرې سم داسې چې وځي دا یو نیم لږه په هوایي صحیح ده دا خوشحالۍ خبره ده چې الله موږ له توفیق راکړو خو په دې نظر ورته مه ګورو چې ما ډېر څه کړي دي هېڅ هم نه دي کړي ما نو ډېره سخته وه په مؤمنانو باندې نو هغوی به دا منځونه پټ کول کله به هغوی تلاوت تیز کړو نو چې هغه به مشرکانو واورېدو نو بیا به دي قرآن تكنزلي كولي اللوي ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها أو جهر مكوى فدعاء خبلي سرى يا فمونس خبلي سرى لدينا الدعاء هم مراد كي دي زكي الصلاة باربي كي دعاء تولكي أو منزوم كي ديش زكي جمان زكي امتلاوتي أو جهر مكوى فدعاء خبلي سرى
ولا تخافت بها وپټواله مکو پاګی سره ادومره م پټو چې ملګری بیا نوري وبتغي بين ذلك سبيلا او لټو په منځ د دې کلارا یو منځنی لار به روان شي دا زمونږ د پرم په عام اوقاتو کې دغه لکه تلاوت کې په زور کولای شي بلکې په زور تلاوت غوري دي د دې په پټو سره پیدا دی چې سړی توجه ډیر برابرې بل دا په تیز هوا چې تلاوت کې دا لګ روح کی څنګه روح کیږي یعنی دا حروف لګ پاره مدا کی او دا چې ځان لګي کنه شي دا سم تیز روان خو چې دې شي وقول الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لازم بلګ روح کیږي او په بل کې وو نغون نئی نہ مدینہ ودری دین دا ورما اچ نو تلاوت کے لک پزور ہے کا خدا ادب بھی از دکا دومر پزور نہ چیت بھی سوک تنکی وقل الحمد لله او ایت صفتنا د کمال خاص اللہ لردی سورۃ اللہ رب العزت ختمی پس گور دی تو وکیل سبحانه خو گایت دی ټول صورت کې د الله توحید زی په زی بیان شو کنه زی په زی په دې مشرکانو ردونه وشو صلی الله خیره کوي ټول د کمال صفتونه خاص الله لره دي الذي لم يتخذ ولدا هغه ذات چې نه دی نیولې بچي ولم يكن له شريك في الملك او نشتی هغه لره برخه دار په بادشاهي کې ولم يكن له ولي من الذل او نشتیا غلر دوست دو وجی دو کمزورتیا دا غنا ولم یکن له ولی کسوک دیوش دا غلر دوست نشتی دا غلط خبره دوستان خوشتی خو گره دا دوستان چی اللہ جوڑ کردی دی دا مومنان دوستان کردی دا گره دا وجی دو کمزورتیا نینی دی من انسانان دوستان دا سر پارا جوڑو کمزوریو اللہ گره دوستان دیل نی جوڑ کردی جا کمزوری دی وكبره تكبيرا ولوي وايا دا غبلوي ويلو سرا سورة اولانية تكسري سبحان باكي بين اول دي كان ختم كو الحمد لله او كخيال مكره دا الزكر ودير اذكارو كيو زيرا جي سبحان الله وبحمده او سبحان الله جدا ملكي الحمد لله ملكي د صورت پاوله کې الله پاک دی د هر عیب نه د صورت په اخره کې هر اوچت صفت وی الله له ثابت دی د دینه بعد دی سورت کهف سورت د دینه بعد دی سورت الکهف سورت الکهف دولس رکوګاری دی یو سلس آیتونه دی مکی دے مصحف کی ترتیب اتلسم دے نازیدو پہ اعتبار سر نہش پیتے دے یو کم ہویا مشہور نوم الکہف دے سورت الکہف ذکر جی دے کہ داغ غار واقع دے چاہتا زوانان پہ کی پٹشی غار تا الکہف پہ لکی دیتا سورت اصحاب الکہف ہم پہ لکی آغا سورت چی دا غار والا قصہ پکی دا او دیتا سورت الحائلہ امی لکی الحائلہ ویلی انہا تحول بین قارئها و بین النار ذکر چی قاری دا دی سورت او دی جہنم پا منز کی دا سورت پڑھ دکی دی سورت فضائلو کیو دارے خب صحیح حدیث کی راغلی دی بس صحیح مسلم کشتی بنور کتابونو کی چی دا دی لس آیتون سو کی یاد کی اللہ رب العزت پر دجال دا فتنی نساتی اگر سورت کی دیس راجی امام حاکم و نور راولے چی سوک دا سورت دا جمعی پر زول ولی نو دا دگی جمعی نوال دا بلی جمعی پر با اللہ دلی او خاص نور و رنہ ورکی او دین زمان خلق دیر خلق ندی خبر زی گور جمعی پوری چی جمعاتونو تننوزی وقتی لارچی دا گوی تزویم
دا جنمازونه چې بوګو پراتری د ټریلو لاندې نسی یا په بوټو کې نسی یا په باغونو کې او خو ډیر نه خبرې خو چې ته جمعه ته وختي ورننوځې بیا د عربو جمعتونو ته دا بنګارې به اوري لکه دا مچۍ چې بنګېږي لیدلې مې تلاوت ته څه راوایې سوره کهف چې ختم کړي بیا به څه ځان له بل تلاوت کړي نو زمونږ خو اول وختي نه ځي زمونږ خو تر وږو مې وښودې چې په اخره کې یو ډز او منډه بیا واپس ډز را منډل کې بیا ډوډۍ غم دي یو مسله خو زمونږ نه ده کړې ها وایو نه تلاوت کوو نه او که کوو نو بیا د دې نه نه یو خبر چې سوره کهف ویل پکار نو دې به نه سوره یاسین به وي ما لیدلي په خپله ډېر سوره رحمان به وي لکه سوره کهف وایي ما ته خو چا ویلي نه خبر نه ځي نو دا هم د دې په فضایلو کې راځي کټ مقصد د دې سوره چې سوچ به کیو کې که نه د فتنو سره به څنګه ژوند تېرې څنګه ګزاره به کړي امتحانونه چې راشي دې ځکه اوس امتحانونه دې صورت کې ډېر ځایونو کې امتحانونه ذکر شوي دي فتنې خو په ډېر صورتونو کې راځي که نه مسلمان به په فتنو کې څه کوي د دې غټ مقصد دا دی موضوعات ته صورت د الله د کتاب په باره کې پکې خبره شوې ده د دنیا حقیقت د اصحاب کهف واقعه قصه د موسی او د خضر علیهم السلام قصه د ذوالقرنین د قیامت تذکره د ابلیس تذکره د هغه دوو باغونو والا قصه او د جنتیانو انجام د جهنمیانو انجام څه ناشنا ناشنا صورت دی والله او سړی چې پکې لګیږي که نه سړی وي چې لوستې مې او لوستې مې څه خوند سړي له ورکوي خصوصا زه هم د دې صورت باندې اهتمام په دې ډېر پکار دی چې موږ یې د جمعې په ورځ ولولو نو چې کله یې موږ لولو چې موږ پوه یو موږ څه وایو او زما یو بیان دی د اصحاب کهف واقعه ډېر مخکې ما دغه بیان کړی هغه بیان به اورې ما د اصحاب کهف د واقعه پوره تفصیل سره ذکر کړی څنګه کله ولي څومره دا ټولې خبرې هلته ذکر شوې دې قسمه درسونو کې دغه تفصیلات ناممکن دي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ټول صفتونه د کمال خاص الله لره دي هغه ذات چې نازل کړی دی په بنده خپل کتاب سورت بني اسرائیل په څه ختم شو لك بزوره وي خير وقل الحمد لله اول شيء تقول صفاتنا كمال الله يريد دلت شرور شو باقي سر الحمد لله ويقول انا زل كده ببندخ بالرسول صلى الله عليه وسلم تبندو وده شفقت تد الله جاك تبندو الكتاب كتاب قرآن مراد ده ولم يجعل له عوجا ونيده غرز وليدل رئيس كوغواله په دې قرآن کې کوګوالی نشته دې کې ټولې نیغې خبرې دي مضبوطې رښتینې قیمه مضبوط کتاب دی لینذر بأسا شدیدا د دې دپاره چې یره ورکړي د عذاب سخت نه من لدونه د طرف د هغه نه دی د قرآن الله ډېر رالیږلی دی چې خلک ویری د سخت عذاب نه ويبشر المؤمنين او زير ورك مؤمنان تا الذين يعملون الصالحات او كسان چه عملون كينيك ان لهم اجرا حسنا چه بيشك دويلر اجر خيسته ده ما كثين فيه ابدا اسيگ وفاغي كميشا بس اكي جنت تذكر كم زكي شو ده اجر خيسته ده كده بارك الله فيك وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا او يرى وركياغ كسانو تشويني ولد الله بچي ما لهم به من علم نشتياغوي لرب دي خبر سعيلم يعني دا خبر دا غوي بدليل دا سعيلم وسر بدي نشتي ولا لآبائهم وندب لارانو دا غوي سرام
نه د پلانانو سره په دې علم شته ټول داسې بېدلیله سلسله را روانه ده. كبرت كلمة تخرج من أفواههم ډېره لویه خبره ده چې راوځي د خولو د هغوی نه وړه نه ده کنه. ولې ډېره ګټه ده؟ د الله سره تعلق ساتي. إن يقولون إلا كذبا نوي دوی مگر دروغ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به د مشرکانو دا خبرې اورېدې د الله په باره کې او د قرآن په باره کې ډېر به غمجنه کېدو چې دا خلک ولې نه مني دا حق. الله ورته وایي فلعلك باقع نفسك على آثارهم بس کېدی شي چې حالات کې ته نفس خپل په دوی پسې ان لم یؤمنو که ایمان نه راوړي دوی بهذا الحديث اسفا په دې خبره د وجې د غم نه. یعنی که دوی په دې خبره په دې قرآن الحديث نه مراد دلته قرآن دی. بعض خلک مونږ ته وایي چې تاسو ځانته اهل الحديث وایي نو قرآن نه منئ. نو الحديث قرآن ته مو وایي او د رسول صلی الله علیه وسلم خبرو ته مو وایي. دا به دلیل لري. نو که چېرته دا خلک الله وایي په دې قرآن ایمان نه راوړي ته به د غم د لاسه ځان مړ کړي چې خپله خبره کوه بس. دا دنیا ده الله وی دا دنیا ده دی دنیا دوی دوکه کړی خو دا یو څو ورځې ژوند دی بیا به راځي الله خوان. انا جعلنا ما على الارض زینه لها یقینا من ګرځولی یقینا منګا ګرځولی دی هغه څه چې په ځمکه کې دی ډول د دی ډول د دی ځمکې الله پرې ځمکه او دا دنیا یې پرې ښایسته کړې ده. لنبلوهم دي دا پارا چه امتحانو کو پا دوی ايوهم احسن عملا چه کم یو دا دوی نخیست عمل والا دي. ما دل تفایده ذکر کرده و دا قشان ماه کی سر چه دیر عمل نره پکار خیست عمل پکار دی. و انا لجائلون ما علیها صعیدا جروزا او یقینا منگر زون کیو آغسا چه پا دی باندی دی میدان خویا پس باندی دی بس ما كمان يعني ده طول شيء ده سري فناكيدو ولدي كل من عليها فان يوسفا ميدان بباتي شي خويا نو بدي بس وسوا كعرودي ده أصحاب الكهف. سبحان الله ولد واقع يوخو مكي مشركانو تبوس كده جدا سوق بل هيك الله رب العزت دیزی که ده مومنانو آقا جذبه رو چه تایی چه گره ایو سو زوانانو پا اوی سخت را غیلی و دوم را تکلیب تیر کرده بله دا چه گره اللہ آقا ساتلی و کنه تا سبم ساتی ده ده مکی مومنانو تا خصوصا دا یو قسم زیره ده چه گره میری گه اللہ دا اصحاب کاف مرگرتی ها کرده و کنه ستا سبم گه ځکه اوس واقع بسې دغه راوړي. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم آیا ته ګمان کوې چې بېشکه غار والا او رقیم والا كانوا من آیاتنا عجبا وهغوی د نښو د قدرت زموږ نه ناشنا. الرقیم رقیم دې کې یو قول داری چې دغه تختۍ ته ویل کېږي چې د هغوی هغه نومونه پرې لیکلی شي نو غار والا او رقیم والا او باز وی چی داد دی غر نومو چی دا غار پکیو او باز وی داد دا دری نومو کم درکی چی دا غرو یا داد دی کندی نومو دی خل نومو او طول نیش دی خبری چی نو که اصحاب الکاف و تاوی و که اصحاب الرقیم و تاوی خود دکا خلق تی مراد تی. پیغمبر و ایست پا دوی بندی گمان که چی دا خود اللہ عجیبه دا قدرت نخه دا معنی دا دا چی پیغمبر تا پا دی بندی نخه تعجب مکوا زما قدرت گوره دا دینم زیاد دی اصحاب الکاف سو دا زمک و اسمانو دا پیدایش دا دی اصحاب الکاف دا ساتلو نا او د دوی د واقعې نه عجیبه نه ده که نه اصحاب کهف واقع واجبه ده اصحاب کهف ده که نه
زمکه اسمان ور پیداش ادک ما الله پیغمبر تو چې تعجب کې چولې قصید اصحاب کاف نن الله هو زمون قدرت دین مو چته الله اکبر اذ اول فتيه الى الكهف كل شي بناي واغست زوانان وغارتا عدلت مختصر خبر ذکر کی ما کی بالله تفصیل بیان کی خدا زوانان بنائی اگست و غار تا تلیو دا قوم نا پتشی و غار تا فقالو نو یا بوی ربنا آتنا من لدنک رحمه اے رب زمان را کمان تدق پل طرف نا رحمت و هیئ لنا من امرنا رشدا او اسانا کمان تدکار زمان نا کامیابی من کامیاب کمانا داد یو خو خپل مهربانی ربانیو کا دویم دا من کامیاب کا فضربنا على آذانهم نوٹا پول من پا غوگونو داگوی ادم کرو فی الكهف سنین عددا پا غار کسو کلون دا شمار ثم بعثناهم بیارا پاسو المنگا غوی لنعلم دی دا پارچ اخکارکو ایو الحزبین احصالی ما لبیثو امدا چی کمیو دا دوانو دلونا خیصاب والدی داگی چی دوی وقت تیر کرده دی وقت تیر کرده دی دمو دی ادبو دلی کمی وی دی دوی بخپلو کی دی بارک اللہ فی دوی بخپلو کی اختلاف بیر اگلی بس برایش چی منگ با سوم رو خود دو نا اللہ وی ما پاتی کرده چی بیو روز تا پتا ہو لگی چی کمی و بدوی که دا شمار سایی که نحن نقص علیک نبأهم بالحق من بيانو پتا باندي خبر ددوي پا حق سرا إنهم فتية آمنوا بربهم يقينا دوي زوانانو چه ايمان را ولو پر بخبل وزيدناهم هدا وزياتي کرو من دوي لره هدايت دا واقع مختصر دا چه دا اللوي علاكانو زوانان او بيرتو هم دا كارو دا علاكانو ده حدیث کار دا دے دا زوانان و دا ننسا با زوانان بشاننا غریب سار ما خام خیٹا ہوا دا و شہوتا او اس بکلا بل شہوت دا پیدا شو جی پا ٹک ٹاک بانی مشہور شوئے پا فیس بک پا یوٹیوب زوانان دے کے پراتے تھی او کچر تا معمولی دینداری ہوتا ہوئے نو بھائی که دا غریب دا سی مدھالی دا سی ستڑے دا تا با جی اللہ راو نو لیگی چاہتا نا آغا زوانان دا خور لاندی پراتے تھی اذا کار خلق چیو اغا خور لاندی پراتی اس تی خود نسبت تا اغا کمزوریم دی او لگویم دی او عجیبه داده چی دا دا قوم دا مشرانو بچیو دا قوم دا سردارانو بچیو یعنی دامنه چی غریبانانو فقیرانو نا دا پا دیر و نعمتونو کلوشیو خود چی نعمتونو پی دیری دویل سخت تیرول گرانی خدا او زوانان دوی دا بوتان و عبادت تا پارا میلی تا تلیو فطرت تا دوی برابرو ویر دا تاسو سدی بوتان و تا پراتی مرا دا سقی سا دا اللہ بندگی ولی نکو ایو چی دا خبرو کرا بل را پیدا شو بل را پیدا شو دیسی تقریبا وکسان برابر شو اللہ دا ملگیری دیسی پیدا کی نداغ وقت باچا چی کمو چی اگر تا دقیانو سوئے لکی گی اخبر شو چیر میلک خونن جاکھا شیو ادوی رو گوختو روی گوختو تا پوسی تو کو اللہوی دیر پنر دوی دا باچا پا دربار کی خبر خبر رو کرا او دا ایک کار دا زوانانو دیسی باچا پا مخ کی خبر خبر رو کرا بیشو زکر بس اگر ولی بیا ٹیم ورکو چی گورا دومر ٹیم تاسو سر دے ایدین ترا وپشی او دو دوی چی پلاس کم بنگڑی و زیوراتو اگر پوخ که با دا امالداران و خلق استعمال ہوئی اگر تیو آگستو بی که رواپس شوئی دا برات میلاوش مقام بمدغی که واپس نشوئی نو بیا گوری سنگ سزاد لگرکو او دوی او بل سر مشورو کرو لادو غارت چیر دا پتی دو بل زیخون اشتی زی چیزو آلتا اللہ بمانگوان رحمو کینو آلتا اللہ رب رجت دریس سو نه کال دیو دکرو سا عجیب قدرت تید اللہ دریس سو نه کال
او بیا چې دوی را پاسېدو نو بعضو پکې دا وایي چې مونږ ورځ او شپه بعضو وایي چې نه صبرخه د ورځو د شپې وه دا یو عجیبه کیسه وه د الله د قدرتونو دلته بیانوي دي کې یو بله فایده هم ده چې دا کوم خلک چې د آخرت نه منکر دي او آخرت نه مني هغوی دي ده وګوري بیره ته یم که څوک ډېر تفصیل باندې دا قصه اورېدو غواړي نو زما هغه بیان دې لازم واوري چې که څوک علم ډېرول غواړي که څوک ډېرول نه غواړي نو په چا زور زبردستي نشتی ښه کوم ځای کې وم وربطنا على قلوبهم او مضبوط والی راوسته و موږ په زړونو د هغوی اذ قامو کله چې ودرېدل کوم ځای کې دربار کې دربار کې ودرېده ده بغیر د دینه نه کیدو الله امام مضبوط کړو فقالوا هو يغوي ربنا رب السماوات والارض رب زمن رب د اسمانونو د زمکې دی لن ندعو من دونه الها هچر نرا بلو من سوا داغن بل معبود لقد قلنا اذا شططا یقینا ویلی بای منگ بدغ وقت که دا حد نتیر شوی خبرا هؤلاء قوم نتخذو من دونه آلها دا کسان قوم زمان دینی ولیدی دوی سیوا دا لان نور معبودان لولا یأتون علیهم بسلطان بین ولی نرودی پا غوی باندی دلیل خکارا پس باندی پا دی معبودانو باندی چی دا پا حق دی دوی یو ښکاره دلیل ولې نه راوړي فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا نو څوک دی لوی ظالم دا هغه چا نه چې جوړوي په الله باندې دروغ یعنی زموږ دا قوم چې دا کومې خبرې کوي دا څه دي دروغ دي ځکه چې رښتینی دلیل خو ورسره نشته هسې داسې خبرې کول او تقریر د بادشاه په مخ کې کول ګران کار نه دی زمنګ هغه ته چې وایي چې دې کسانو ته ووایه چې پاسه دې ټولو ته ووایه چې څنګه ښې یا دسې مه کوئ دسې وکړي او دسې خوله به پرې راشي چې پدې خپو به دې سره وبهېږي او بیا چې وځي بیا به سینه ټپوي زه ځوانې دا ګران کار دی خو چې الله چاله د دې توفیق ورکړي دا بعض دې علماو ته وګوري که نه انا ما شاء الله وي خو پسته کرسي خو ټیټ او خو ښکلې ایسي او ورسه داسې دي دغه کس چې صرف یو نیم منټ زه خبره نه یم نیم منټ به صرف په دغه کرسۍ کینی او دې خلکو ته به یو نظر ګوري خو خپه نه را بس که دې صحیح کېناست او د زړه دړکن تیز نه شو او په ده خوله رانهله بیا ماته ووایه دا ګران کار دی نو د بادشاه په دربار کې دا دوی چې را خبرو کړی دا توفیق د الله له طرف نه او دا توفیق ولې الله ولې ورکو ځکه چې هلته هغوی په دې ایمان کې مخلص وو دنیا له دیکه ورکول سب څه خیال آسان کار دی یعنی دا د سردارانو بچی دي د ملکانانو بچی دي دوی هغه هر څه له دیکه ورکړه او د الله دین یې غوره کړو نو الله به دوی له ډېر څه ورکړو وإذا اعتزلتموهم أو كلا شيء جدا شوي تأسو دوينا تقومنا هذا هو دخبلو كريجادي وما يعبدون إلا الله أو داغا چانا چي دوئي بندگي كي سوا دالانا فأوو إلى الكاف نبنا يواخ لي غارتا ينشر لكم ربكم من رحمتي دير پراخ بدر كي تاسو تارب ستاسو در رحمت پلنا ويهيئ لكم من امركم مرفقا او اسان بكيتا ستا دكار ستا سنا فايدي كار برتا اسان كي فايدة من بيكي رحمت برتا پراخ كي وزي چيزو ده غارت لارو غارت ورنن وتو التا بي الله رب العزت خوب را وستو او خوبم دريس و نها كالا الله وي وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كافهم ذات اليمين
اويني بتن مركل چراخيجي نو اوري دا غار دا غوين خي طرفتا واذا غربت تقرضهم ذات الشمال او كل چي دوبيگي نو پريدي اغوي لرا گس طرفتا وهم في فجوة من او اغوي پا کولاوزي كي دي دا غار يعني دا نور پا دوی دي سي نلگي را خطو دوبيدو كي چي دوی خراب كي زكي جي كي دا نور دوی باني سي داريك لگي او ډیر وخت لګي او روزانه په دغه ترتیب لګي دا خو دا بدن څه شي خراب پش نه نه الله وی نه نه کپاره پراته دي نورې خرابې نه بلې چې هغوی په دې غار کې په کولاوزي کې پراته دي موږ کې دا غار دا نور چې دی دې غار ته داخلي خو د هغوی په جسمونو باندې داسې نه لګي چې جسم وله خراب کړي ولی چې کله به نور راختو نو خی طرف ته به کېدو پرېوتو په وخت به ګس طرف ته کېدو ها سبحان الله او غار ته دننه څوک ورتلی نه شو زناور او څاروي ولې ځکه چې هلته سپی په درشل باندې پروت دی دوی سره سپی م وکړ هغه سپی په درشل باندې پروت دی نو چې زناور به راښکاره شو یا څاروي سپی پروت دی هغه به وتښتېدو او مړو سپی خو مړ شوی بلې دا چې الله رب العزت په دوی باندې مې ورو اوبه راچوله داسې یو کیفیت الله د دوی جوړ کړی و که نه چې که څوک ور ښکاره شوی وی نو د دوی نه یېرېدو چې یاره داسې کیسه ده دا هم د الله یو طریقه وه دوی د ساتلو یا ذکر الله کوي وکلبهم باسط ذراعیه بالوصید او سپی د هغوی خوروونکی د سنګلو خپلو دی په درشل باندې سبحان الله د نیکانو خلکو سره چې ګرځي ښه ذکر به دي کېږي سپی د اصحاب کهف سره پاتې شي او ذکر یې قرآن کې راغی تاسو ډېر وختي ونی مشهورو کې خلک تنبیه ورکي ذلك من آيات الله داد نخد قدرت دا الله ندي داد دوی دا چی سنگ پرات دیو دا نور زیر ازی داد الله دا قدرت نخد من يهدي الله فهو المهتد آغا سوك چی هدایت ورتو کی الله نو آغا هدایت والده ومن يضلل آغا سوك چی آغا گمراکی فلن تجد له ولی مرشدا نو هیچری با ونمومی آغا لر دوست لار خودن که وتحسبهم ايقاظا وقمان بكيت فاغوي باندي دويخو وهم رقود وحال دا چاغوي ودو گور دا پریو تیم دي سينو چير گمان بي دي سيو شي دو ددي نه نه چا دي سلري نه ليدل وي دي سوت كاري چي دا پراتري او سدي ويخ سي ي باز مفسرين دي کي به تفصيل ذکر کړي جي راستر کي پورا نه وي بندي په داسې حال کې پراته وو چې هغه داسې ښکارېدله کې ویښ سړی چې پروت ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال او اړول راړول موږ هغوی ښی طرف او ګس طرف ته چې بدنونه یې خراب نه شي وکلبهم باسط ذراعیه بالوصید او سپی د هغوی خوروونکی دی د دواړو سنګلو خپلو په درشل باندې دا سپی بهر پروت او سپی چې د نیکانو خلکو سره وګرځېدو ذکر قرآن کې راغی نو چې انسان مسلمان د نیکانو خلکو سره ګرځي الله ورته څومره عزتونه ورکوي کوشش کوو چې د نیکانو خلکو سره کینې پاسې حدیث کې راځي که عطر تې وانلې خوشبو خو به درباندې لګي کنه او بدعمله سړی که اگر بٹی کی جتنا سی دور اگر انگر سرا کب جامی دی ونے سوزی نو بین خوب دبانی لگی کنا نقصان پا ہر حال کے دے لو اطلعت علیہم کچرت ورخ کارش تب آگوی باندی لولیت منهم فرارا
خامخا وابوليت داغوين پتيختا ولملئت منهم رعبا او خامخا دك بشيت داغوين پيري سرا ما تفستوه كنش الله پاقوي باني يو رعب ورچوله حفاظته ولبدي طريقه كو وكذلك بعثناهم او دغشان راپور تكرل منغاغوي ليتساءلوا بينهم لديد پارجي تپوسوكي بمنس قلكي قال قائل منهم اويو وينكي داغوينا كم لبثتم سمر وقت يركرتاسو قالوا ويغوي لبثنا يوما او بعض يوم وقت يركرده من يوورز يا يسا دورزي اختلاف شو يوورز دا يسا دا سبحان الله خوب والا خدا نه محسوس ای کنی زی سمر وقت بروت من چی اوده شو رپاسو من تا پا خوب که اندازه لی او کدا گره ای نوی او دا چه من تا اسپت من که دیشی نیم اگه انتا کلا کلا سڑه پاکی خطا شی که نه رپاسی گره ای تو گوی دری بجی اولا خدا خود سهر بانگ بی اومن دیکی اچه روزی مازی گری زکی دیخو نه خبری کله سره مخام شپک بجو باندې ګمانو کې جره سهار شپک بجی دي کس نو دو دریس او نه کال دي سي محسوسې لکه ورز یا د ورز ایسا قالو یا وی اخره خبره په دې ختم کړه ربکم علم بما لبثتم رب تاسو خپو دې پاګه وخت چې تیر کړی تاسو فبعثوا احدکم بورقکم هذه الى المدینه نولی گئیو تنستاسو پا پیسوستاسو سر چی دادی خارتا فلیندر نودی گوری ایوها ازکا طعاما چی کم یو ددوینا پاک خوراک والده فلیاتی کن بی رزق من نرادی وڑی تاسو تا خوراک داغنا ولیتلطف او نرمی دی کئی ولا یشعرن بی کم احدا او ندی خبری پتاسو باندی سوک او دا قصی پریدی خسو کئی خوراک راوڑی وگی شوی نا دا پیسی والے پیسی رواغ استو ہاں یو بدی سے کہا روکی چو پاک خوراک براوڑی دویم دا چی نرمی با کوئی چی سوک دن خبر نشو گرے او دوی پا زین کی وراک کسی دا چی دوی دا اگر بچان را تختی دری او دل تے ڈڑا ہو لگا والا استر کی بندی شوی لگا دری سو نہ کال دری پیڑی تیری شوی تھی دری پیڑی دو قیانوس نے داغن وسی کر وسی تور خوری شوی دی انہم ای اظہارو علیکم یقیناً کدوی خبر شی پتا سو باندی یرجموکم نو پکانو بمولی او یعیدوکم فی ملتیم یا بم واپس کی بدن خپل کی یا بم پکانو بولی مڑبم کی یا بم پزور واپس کی جو واپس کی گئی ولن تفلحوا اذن ابدا او هي شرب كامياب نشي بدغ وكي هي سكلا كوا پشو اجي دي دا پيشي راوڑی دي خلق تم گوری سے تعجب تري سونا کالا بس وہ فرق راشی الغرز زانی گلے کڑے دے گگ نکی اب پیشی راوڑی پا دی کوا خودارا گا چی گتری اتا اکمو اچری کڑی کدی علاقه کی دا خبر چلی دلی وا چی دیسی سزوانانو او اگر پرشی تختی دلی او آغا وقت کی صدا چلی دلی دا خلقو یو بلتا ذکر کرد اجی خلقو دا خلق خبر کرد خلق بده پسی شیدی دو منڈی کردی دی منڈی کردی غار تا ورگلے چی سنگ دی غار تا دی ورنو تا اللہ رب رزی پاکوی بند مرگرہ وستو اللہ پا ہوئی مگر اس اتا اس نے اللہ عجیبہ کاردہ ہوئے چی دوی یہ دی لگ وخلہ ولی را پاس ہوئے لیکن دیکھا نا چی دی خلکو تا پتہ ہوئے لگی چی اللہ با مڑی دی سے را پاس ہوئی بس دیرے سونا کالی بدر را پاس ہوئے لکھا نا تا سوما اللہ وجہ تا قشار را پاس ہوئے دوی ما چی دا خلک نور خبر شی چرا قصر اخکارش او ذکریوش در اللہ قدرتو نیتی اللہ دی زمانگنا رازیش او اللہ دی
باغ ورس مونږ باندې خپل خاص رحم وکړي چې کله به دا خلک په دویم پیر راپاسي. وكذلك آثرنا عليهم او دغه شان خلق خبر کړل مونږ په هغوی باندې ليعلموا دي د پاره چې هغوی پوه شي ان وعد الله حق چې بېشکه وعده د الله حق ده وان الساعه لا ريب فيها ويقينا قيامت نشتي شک په هغې کې چې په دې دا خلک پوه شي. إذ يتنازعون بينهم أمرهم كلتي خلقوا جغرة كولا فمنس قبلك فكاردا غويكي جغرة بدي خبروا بعض مفسري مجرى قيامت بالله راولي كنبرا غوي دا بي كنبرا نو الله دا كاردي دا فارو كوشي دوي دا پتو لكي جي قيامت با رازي يا جغرة دي خلقوا باركي اكري دا سنگ و دا كلا. فقالوا بنو عليهم بنيانا نو یغوی جوړ کای په دوی جوړ کای په دوی باندې آبادی د زې سکی بنک آبادی په وکه بس خبره ختم شو. ربهم علو بهم رب دا غوی خپو دے په غوی باندې الله ته به نور تفصیلات ټول خمالو دي سبحان الله دې منس کی موتا ته وو د قیسې نه عبرت هلا د قیسې نه عبرت هلا زمون داخلک ندی دا عجم خصوصا دوی دی عبرت سره کار نشتی دا شپه بجی جنت کی که جهنم کی بای دس روز دا غم دی او دا کم قسم شپه ہو او دا غار کم زکی دی اس خلق ورتلیش چیزان سر دی تیلی که خورم را اوڑی ہو تصویران نتبا تصویران با مباسی دو رکات موزی بگو زمن دې سره کار دی یعنی واقعي ته وګوره دا سی چل شی او دا ولي شی نه ها ویډیو به چلیږي څوک به تېره سره خبر نه وي چې دا دې سره یو کس ویډیو کړی دا چې دا د یوسف علی هغه کوه د یوسف علی السلام چې ته گزار کړه او دا کیسه سره چې دی دسی خپ خپ لگیا دے زانی دسی با غم کی کڑے دے خاگشتی نا علتا خود دی کوئی ویڈوی رانگست دے پاگے خبر ریکارڈ کری آو بی ازا من خلق اللہ دی منتم زیارت نصیب کی اللہ دی تک دعا گا دی لائن دی تو دی پرون من خبرو کا پر باکی زیب پسے کچھ من گورا تحقیق نک ما سوچ کو چیارتا ہے زیب ما چرتا لی دلے ہو جدہ کب زیکی دی اگه دی الخرج کی اگه زیده اگه س اکوی اگه انتا که دی اگه سب بری نصر اولی دلی دو پایی که اگه کوی شده او برا خطلی دلیم دی کنم دی دو وستی حکومت دیر مزیدار جالتا او کرده دی دلی دی کنم دای وقت که مالی دلی آگه دی وی دا اگه یوسف علیه سلامی چه تو گرزا ولی اولان دیو تخلق سبحان اللہ سبحان اللہ او رو را منگتم دوا کهو چه اللہم در ولی ہوئی تو تلت سکے دا قیسہ خود درور ہوتا او کرائشی دے کوئی سر بس ہوکے اجر پکی دے کبو پتی زال لوڑی دے پتی او بوڑی سوک بوچی نیا منا جوڑا نکبی لکنا جوڑا دے سبا گردی لگے خرابی دے دا سمنگا کارو لگے نور دے تم سوچ نیشتی چی دے یوسف علیہ السلام پر یہ قیسہ کی سمرہ عبرتو نہ پراتے دی دغشن غار حیرہ تا ورشا غاری ثور تا ورش دا زمان دا خلق کی طولل تا نور نمیلوی دوی دی او بیا یو سو قومون نور دا عجب عرب دی رو خیار دی پا دی باب کی ها اگوی که زی عرب نا اگوی دا سیل بنی اطلاع شی چیزه تاریخ معلوم کو بس دیل نزی چلتا با منزونه که او خوری برا اوڑی زان سر او سیل پیانی با باسی او خواه مدینه کی که زرا بادی وینی مدینه کی داوی دا پلانی صحابی کور دی اچھا دی زڑا آبادی که نا دل تا پدی ریاض که دا باز کورو ردی سی دی که دا زڑا زڑا پوخای دی کدا دی چا تو ویچی دا صحابه کرا و دور دی که دل تا دو بوزو نمو نکرو یا ملگر ازا مگو گف شپی ہونتا که او اس ملک تتلے دی آغوی دی یو کلیوال زمونږ نوی راغلی و پاکستان
هغه دي شمیسی کې وسی دي شمیسی کې ماشاءالله بازي بازياري داسې دي چې پتري شي سړوي شي ته کمی زماني دي ګوره هغه دغه ځکه اوسېدونه دغه کسي ځان سر روان کړی دی چکرې وکړ نوی راغلی او په څه پوهېدونه وي ځان سره مې داسې وویستو ما ورته وي چې دا د صحابه کرامو د وخت هغه ابادیالي دی او داسې وي بچې ته بابا ته ووایي چې دا ته څه ګډې وړې وې لکه دا وخت دا لرګي څنګ پاتې شو دا ابادیای او خاورې وي الټې ما ته وایي چې یاره لکه دومره زړه ابادي خو په هغه وخت کې هم دومره ښایسته ابادي وي کړې ده لکه بیا به هغه په دې سوچ کې دی چې د نن نه سره پاس څوارلس سوه کاله مخکې به وږدي شي مزیداری ابادیاری کوي نو عقل څه شو ستا چې د پاسه څوارلس سوه کاله د خاورو ابادي څنګه پاتې کیږي روغه نو زموږ د خلکو کار هغه د څه سره دی هغه د خاورو د قبرونو د تشویرانو یو دوه رکاته مونځ بس او اکثر هلته د مکه مدینه کې دا باز ټول نه باز پکې داسې وي چې د عربیان ځان له پیسې ګټي کلی یو ځای دې سیم سړي ته وښوي دا پکې تاریخي ځای د وغې نه نو دا چېرته دی مکه کې کوم خیال کړی دی مکه کې د کوسو موسو کې چې سړی ورننوځي بعض علاقې چې ورننوځي ما بعض رقیب کې داسې دي بالکل هغه پخواني ډیزاین کړي څه کورونه پکې شړ پراتی دي غرونو کې دننه نو هغه چېرته وي یو کور هغه کړکۍ ډېر به بد حالي زړه زړه کړکۍ دي هغه زور سټایل کې هغه د اتراکو د وخت کو ښکاري یا د هغې نه مخکې به کېدی دا دې عربي چې ته څو پښتنو ته ویلي دي دغه کړکۍ د هغه ښځه چې به را ښکاره کېده و په رسول الله صلی الله علیه وسلم به کچرې را ګزارې دي هلته هغوی ولاړ دي او جاړ دي او تصویرات وباسي او دوه رکاته مونځ زه په دې جړه کو زه پوه شو ځه په دې جړې چې دا قصه ورته را یاده شوه پیغمبر ورته را شو دا دوه رکاته مونځ دی څه په دې بده زما پوه کی د دوه رکاتو د کړکۍ سره څه تعلق دی نو موږ ډېر ناپوه یو په دین کې دا دلیل لی په دې چې موږ ناپوه بس وایي موږ په دین مین یو ته دې ته په دین باندې مینه وې دین سره مینه دا ده چې ته پې ځان پوه کې ها قال الذين غلبوا على امرهم او یا کسانو چې زورورو په کار دا غوی دا بګه زورورو مشران او بچایان لنتخذن علیهم مسجدا خامخا موږ به جوړو په دوی باندې جمعات دا دغه زمانی بریلیان چې قبر ویني ډایرکت چې دلته څه وی دلته جمعات امت کې چې شرک په دې دروازه څومره راننوتی دی که نه دومره بله دروازه نه ران تا د نیکانو خلکو د قبرونو ته ناسته او درګاه او دربار او جومات ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی په یهودو نصارو باندې وایي هغوی به د انبیاو د قبرونو نه جوماتونه جوړوي خباز وایي وایي قبر باندې ابادي جومات کول جایز دي دلیل پرې څه دی وایي دا دی ډېر کمقلتوب دی دې کسنګ دلیل ته ګوري وایي الله ونه وایي چې هغوی دې شي الله محض تذکره وکړه چې زور ورو پکې وي جمعات به جوړ کړو الله دا وایي چې کار یې خو الله خو د ډېرو کافرانو کارونه ذکر کوي قرآن کې کنه ویده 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 وی نو موږ څه وایو چې دا کارونه ټول روا دي ځکه چې ذکر کړي بیا اختلافو خلقو ته د دوی دا شمار نه و معلوم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم زرد چې وای دوی درې دي سلورم دا غوی سپې دا غوی دی ويقولون خمسة سادسهم كلبهم او وای دوی پنځه دي شپږم دا غوی سپې دا غوی دی رجما بالغیب وشتل کی په غیبو یعنی دا سي اټکل خبرې دي ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم او وای دوی ودی او تم دا غوی سپې دا غوی دی قل ربي اعلم بعدتهم ويا رب زما خپو ودي پشمار دا غوي باندي ما يعلمهم الا قليل نپويږي پا غوي باندي مگر لکسان حقیقت د دې شمار الله ته معلوم دی او بیا لګو کسان ته الله دا علم ورکړي
عبد الله بن عباس وقسم خورو زبد لگو کیا او هغه وی دا وو اتمی سپو دلیل بداده وی الله چې کله دا دری او سلورم ذکر کی چې سلورم سپو پینزو شپګم سپو نو بیا وی چې رجم بیل غیب دا خبره ټول وشتل د غیب نو بیا دا بل خبره کړي بای بسیدانی دی نو دا وو اتم سپو الله اعلم فلا تماري فيهم الا مراء ظاهرا نباس مكو ددوي پباركي مگر باز ظاهري باز ظاهري سم مطلب يعني چې سمره ده الله ویلي دي دقه خبره ته اصحاب كهف وک بس بدين اخو ته ما ته پته نشته ادين موږ ته دا فائدې وروته چې د دین مسله دومره بیان و سمره چې الله او د الله رسول بیان کړي ځان به کې شي مکو ولا تستفت فيهم منهم احدا او تبوس مك وددوي ببارك دخل كنا ديس يوتنا لا تبوس مك ويدا سوك سانو سونونا انا بس يا الله رتسوي دقا ذا بل ذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم نكال تبوس شنا بي زبطا وستوها مسابا سيدا روح سي شي دي بيا وحي وصور زي بندش وذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكي ان شاء الله نويلي ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا او موعد او كار ببارك جيز كون كيم ددي كار سبا الا ان يشاء الله مگر دي سواي كواري الله لازم دي سواي قال لا ني غختل نكي نكي سكار چيم كوينو ان شاء الله سرواي كان شاء الله ني پختو كو قال له هو وده حقيقته انه قال لا ني غختل نكي واذكر ربك اذا نسيت ويا دور بخبل كلاچ تهير كي قلت له فائده دك گور چ هر سدن ير ش الله رايت كده وت رايت ش سيدن يري ذكر د الله كوا ذكر سر انسان تا اگه هير شي خبر رايت ش لشان ذكر سر دماغ تيزي وقل ويا عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا نجدی ده چه او بخی ما ترب زبان دیر نجدی ده دین ده هدایت پا اعتبار سرا دا خبره کوا چه اللہ بما تا ده هدایت لا روخی اللہ بما تا ده دی خبری جواب بیان کی یا دا چه مانه دا اگوی بیوی کتا نبی اصحاب کهف قصه بیان کا نویه پیغمبر تو توه چه زما امید ده چه زما رب زما ده نبوت ده رشتنوالی ده ثابتولو ده پارا ده اصحاب کهف ده قیسی نه هم یو لوی نخو دلیل راو دیگی اول اللہ نور دیر گٹی نخی را لیگلی ده سنخو ده دیر دیر گٹی نخی نو اللہ ده خپل پیغمبر ده امید پورا کرده و ولبثو فی کافیم 300 سنین و ازدادو 9 او اغوی وقت تیر کرده و پا غار خپل کی دری سو کالا و زیاد شول اغوی نه کالا قل الله اعلم بما لبثوا و ای اللہ خپو ده پا اغا موده چی تیر کرده و اغوی اداو سا اغا موده تا اشاره ده چی را دوی چی را پاسی دو بیا مرشو چی ده سمر موده و ده اللہ تا معلومه ده یا دا آنگا وقت نا دا وسط پوری دوی پا دی برزخ کی سمر موده بتیره کردی دا قیصه دا سمر وقتا بس اللہ تا پتا دا سبحان اللہ زمون دا دین دیر مزیدار دی اس تکلف مکو دا آنگا خبرو دا معلومولو کوشش مکو چی پا نمعلومولو کی نقصان نشتی بس اللہ تا پتا لہو غیب السماوات والارض اغل را پوها دا پتو خبرو دا اسمانونو او دا زمکی دا ابصر به و اسمع سخلی دون که ده و سخاوری دون که ده پا هر سب پوها دا نوچی پا هر سب پوها دا و باچهی دا قد و غیب و منعق پوها دا نو بیاد آقا خالیس بندگی پکاروا ما لهم من دونی من ولی نشتی دوی لرا سوا دا لان سوک دوست یا معبود ولا یشرک فی حکمه احدا او نه شریکی اگر پا اختیار خپل کی سوک اللہ زان سر پا باچائی کی او پا اختیار کی سوک نه شریکی دا یاد ہے کہ گورا دا اللہ خبر دا سوک اگر ہر سوک تے اللہ سوک نه شریکی او پیغمبر تا اللہ او چیتا او تا دا واقع بین کو دا وحی بین او خپل کار کو وَتْلُو مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ
او الولا اغا چوحي كيغي تاتا دا كتاب دا ربستانا لا مبدل لكلماتي نشت بدلون كيدا خبرو دا الله وعدي دا الله خبري دا الله دا دي بدل دا نشت نتيسي سوك شتي چي دا الله دا خبرو نرشتيني او عدل وانصاف والنور زياتي را پيدا كي وغرولي نا ولن تجد من دونه ملتحدا او هچري بت ونمومي سوا د الله نه زيد پناهي بل زيد بچکي دو نشتي نو د قوحي بينوا ها او ديندار خلق سرا وخت روا واصبر نفسك او بنك نفس بل بنك نفس بل يعني راتين كزان ياد كيدا دا ايت بتوجو سرا وري زان د چا سر راتين گول پکار دي غيات مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي داغ كسانو سرا چرا بلي رب خبل سهر و ماخام يا سبا و بيگا دين دار خلق يريدون وجه غواري اغوي مخ دالا لطي رزا دالا دا دي خلق سر رزا نراتين كي پیغمبر اصل كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خدا كار كو و نسيت امت تلي جتا سوپا دي لار رواني ولا تعد عيناك عنهم واد نور استرق استاد دوينا دچانا دين كانوا خلقنا دوينا دي استرق وانوري غوري تريد زينة الحياة الدنيا چه غواري تدول دا جوان دنیاوي دا سينة چه دا دنیا دا خائص تا پرست استرق دا دوينا واوري او زان لنور دنیا پرست را پیدا كي او مالدار او جيداد والا او داد او دغد نه آغا ملگری سر کینه پاسه چی دا اللہ نیری آغا مالدار دو که آغا غریب چی زکر چی چا سر چی دنیا کی کینه پاسه آخرت کی بعد ابوی سر را پاسه دا خبر تیر شو کر وَلَا تُطِعَ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا او تابیداری مکو دا آغا چا چی غافل کرده منگ زرد آغا دا خبل ذکرنا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَرَوَانْ شَوَدَي پَخْوَائِشْ خَلْ پَسِي وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطَا او دے کار داغا دا حد نتیر وطلے جدی سی خلقو تابداری بنکی وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ او اوایا حق دا طرف دا رب ستا سنده فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ نُسُوك چِغْوَارِ نُو ایمان دی روڑی وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرَوْ سُوك چِغْوَارِ نُو کفر دی کئی خبر واضح ہے مخیوتوی کنو وحی بینوا وسوی ورتوی چه خبر واضح دا حق بیان شوی دے کسو کفر کئی کفر دیو کی کسو کی ایمان روڑی ایمان دی روڑی اللہ چاہ تا میرے تولا کنک نا اللہ دا چاہ دینداری تا محتاج دا نوس انجام دا دی کافرانو مومنانو اِنَّا اَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا یقیناً تیر کردے منگ ظالمانو لرور احاط بهم سرادقها چراگیر بکی دوی لر دیوالونا دا غور وَإِن يَسْتَغِيثُوا أَوْ كَدُوِي أُبَوَّارِ يُغَاثُوا بِمَا إِن كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهُ نمرز تبکڑے کی ددوی سر پاگ اوبو چی پشان دا گرم تانبی دی يشوی الوجوه ورطی بمخونا یا ویلی کی بمخونا او با چی کل دیو گواری او با با تور کردیش اگه با دیسی لکا تام با چی ویلی کردیشی وی مخ با ورطای مخ با ویلی کی نجی کل دوی دی گلاس تا دی لوخی تا مخ را نجدی که اگه مخ با بگرهو بایی بیس الشراب ناکار اسکل دی و ساعت مرتفقا و بد دی زید آرام جهنم بد زید آرام دی اللہ ایتی مکتول وسط اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ یقیناً آغا کسان چی ایمانی را ولیده و عملون کینیک اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ مَنْ أَحْسَنَ عَمَلًا یقیناً منگ نبر بادو اجر داغا چا چی خیستا عملی کرده اولئیک لهم جنات عدن دا کسان دوی لر جنتون دا همیش والدی تجری من تحتهم الانهار چی بیگ بلاندی دا غوین ولی يحلون فيها من أساور من ذهب أچو لكيكي باغوي تبايكي بنگلي دا سروزرنا حدیث کی راجی کنا
چې په دنیا کې زما د امت په نارینو باندې ریخم او سره زر حرام دي ا جنت کې بول الله ورکي ويلبسون ثيابا خضرا او اغندي بجاميشني من سندس لنروري خمنا واستبرقوا دغتوري خمنا متكئين فيها على الارائك تكيا وونكي بي باغي كي بپالنگونو اسی دغه ډډ بناشنا مزه کوي ګوره ولي یعنی دنیا د دې سختو نه ته واوړي دي په دنیا کې څومره سخت حالات په موږ راغلو برزخ باندې تیر شوي قیامت 500 کال ورځې ته راوباسي دي قسم قسم حالات تي ولیدو یره ده باندې تیره شوه په پولي سیرات راواوړي دي تله د اعمالو دي ولیده د عمل نامو تقسیم دي ولیدو چغی چغاری دي د خلکو ولیدي بے پروائی دی دا خلق اولی دا او تا جنت تلاڑ شو پا پالنگ کی تکیہ ہوئے دا دی ڈڑی بناشنا خون نہیں دا بلشان ڈڑا دا لیکن جی دا چی دا کمو قصون بعد دا ڈڑا را لکا دا خیال مکڑی سڑے کل اسٹڑے کن دیر باہر گرزے دلے دور اسٹڑے کو مثال کی دو دیر اوڑی سپورو کی لاڑ شو اوڑی سپورو کی او به راشه دا ور د کور د کولو کې کنه نو دی ای تولای کې د تس نس فرو دی او است کور به ست تولای دنیا به ست تولای ته جنت کې ډډه ولا کې اړي روچت ته مت دي کې سو شو کې خدای یاد کا بلا دا بزی پزی رضی الله د جنتیانو مبارک دوی به ډډي لګولې ځکه چې دوی ملاګانې ستړي کړي دي دنیا کې خیر دې عمله لګې ستړي کوه ایدی برات اجر ملائی کی منگم جنت وچ پہنچا سی گواب نعم الثواب خبد لدا وحسنت مرتفقا او خیست دی دا پہ اعتبار دا زید آرام اللہ دی من طول تنصیب کی دا دین بعد وس اللہ دو مثالونا مثال بیانی اللہ دو کسان دین بعد اللہ مثال دا دو کسانو بیانی مخی جنت و جہنم باسو کو کرن نوز دا جنتی و دا جہنمی باس کی یا مخی اللہ رب العزت دا خبر ذکر کرن چی دا غریبانانو سر کینا دا دیندارو سر کینا مجرمان نزان لرے ساتا اگر کاغا مالدار ہے او کا غریبی زکر چی دا خلق تبا کیدون کی دی نوزو گو را دا یو مؤمن و دا مجرم کی سر تبا یعنی بعض علماء دا ویلی وی دا اسی مثال لی دا واقعا حقیقتی نشتی را پیخشیوی ندا خونا دیگه تحقیقی قول داری چی دا را پیخشیوی واقعا دا دا پا شام کی والا کو رملا پا غی کی دا باغو او دا دو کسانو یو نیکملو بل بدعمل او دا بدعمل مشرکو مو او در سخ مال دارو او دی دا آخرت نمون کرو اللہ دا وی قصہ بینی دیر خوندورا قصہ دا دیر عبرتون بکی دی نو پا توجو سر واری وضرب لهم او بیان کدویتا مثلا مثال رجلین ددو سڑو جعلنا لی احدهما جنتین من آناب چگر زولی امان یو داغوی لراد و باغون دا انگورونا داغا یو پکی دو انگورو داغا بد عمل دیکھا دو انگور دا باغونو دو باغونا دا انگورو دو باغونا من اعناب دا انگورونا وحففناهما بنخل او راوتاو کڑیو من او راوتاو کڑیوی من داگی دوانونا کجوری گیر چا پیر دا کجورو ونید وجعلنا بینهما زرعا او گرزولیو من پمینز دا دوانو کی پسل اپا منس کی گیا دا تکشین پسل دے سخون بکی کلتا الجنتین آتت اکولاها دوانا باغونا ورکولی میویخ پلی ولم تظلم منہو شیع او نیکمو دا گین سشی یعنی ہر یو باغ پل میوخ پٹیم ورکڑی دا اس کا میں بینکو وفجرنا خلالهما نهرا او روان کڑیو منگ پا میز ددوانو کی ولی پا کم بیدی وکان لہو ثمرو وی اگلر میوی دیری میوی وی فا
فقال لصاحبه نويد ملقري خبلتا شاتا يعني كملت شكري ولوركو ترى زيدي باغ كباسي دي سيو قرسو نفلار وتوي وهو يحاوره او ده خبرك ولد اغسر انا اكثر منك مالا واعز نفرا ززياتي مستانا فمالكي او زور وريم ف فدلكي يا فنفريكي كسان مستانا دير دي او مال مهم مستانا دير دي دا دې بيدینه خلکو خبرې دې خاله خپل مالونو له صفت چې کوي او دې سپکو خلکو باسي زموږ خو ډېرو خلکو سره ناسته پاسته راځي ډېر درانه موږ داسې لیدلي دي دا درنو مؤمنانو خوی دی دا بحثونه مسؤول هغوی نه کوي په مجالسو کې له لکه زی راغی صحیح ده ستا څه کاروبار دی زی راغی خلک مناسب چې خبرو او دایونی به د ځان نه که ته هر خبرو کې خدای به څه ته راته وایي خپل کاروبار ته به راته وایي او تجربه وکړه چې څه خبره دې وکړه دی به هلته راته وایي چې څه دې وکړه نو که ته خبره د روټۍ کې د روټۍ نه بهدله دی به خیري په دې خپل مال ولګوي که ته وایې دا روټ دې چې تلی دی نو د دې روټ نه بهدله دا کیسه دې چې ته وکړي چې خپل مال لوي دا د درنو خلکو کار نه دی دا د دیندارو خلکو کیسې نه دي د جاغوی عجز ودخل جنته وورن نوتوخ فالباغتا وهو ظالم لنفسه وغزلم كونك وبزان خفل باندي سزلمي كرب تكبوري كو تكبور ظلم دي بيا الشرك ظلم دي اخرتنا منكرو ده ظلم ني تو ظلمون دي جنة. قال ويا ما اظن ان تبيد هذه ابدا زګومان نکوم چې ختم بشي دا اسکلا نه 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 وي دا باغونه ختمي دا وي څه شوی دا به ختم شي دا بچایي دا د ختمېدو ده دا وګوره کوم ځای پورې باغونه دي وما اظن الساعه قائمه وګومان نکوم په قیامت باندې راتلونکې دا قیامت هم ته نشتی ګوره دا مال دا مستی نه ده امال ګوره په سړي کې سخت مستی پیدا کوي چې کله ته زان راتين نكي ولئن رددت ولئن رددت الى ربي او كبل فرز واپس کړي شو خپل رب ته اول خو قیامت نه راځي خو كبل فرز واپس شو ما لاجدن خيرا منا منقلبا نخامخ او نخامخ ابو مملت ورد دينا زيد واپسي خامخ دا الله په نیز به ما ته دین وګوره ملاوي ده ښه خبره ده کفر هم کوه آخرت هم منه خو که بل پرز ورلم نو د دې باغونو نه برالم خراب کوي قال له صاحبه ویدته ملګري د ده مؤمن وته وي وهو يحاوره وغا خبر يتري كولي دسرايا جواب وركو أكفرت بالذي خلقك من تراب أيتا كفركو باغ الله جي پيدا كريي تدخورنا ثم من نطفة بياد نطفينا ثم سواك رجلا بأي برابر كريي تسره سم جواب وركو خوشي سوك بي بوي تدال لا نماني جي تيد سنة پيدا كري تيد خورنا پيدا كري لكنه الله ربي مگر زویم چې دغه الله رب زما دی ولا اشرک بربی احدا او زه نه شریک کوم د رب خپل سره هیڅوک زما خدا عقیده ده ولولا اذ دخلت جنتک اولی نوا کله چې ورننوتی ته خپل باغ ته قلت ما شاء الله چې ویلي وی تا چې سالله وغواړي لا قوت بالله لا قوت الا بالله او نشتی قوت مگر په مدد د الله دی تاله په کار وجدا دي ویلې نو دې ځنه دا فایده یاده کوي چې خپل مال د سره که نه خپل مال بچي چې څه تا سره دي نو چې دا ویني او تعجب کې شي نو ماشاءالله لا قوت الا بالله وایه بیا به الله د بد نظر نه ساتي ماشاء الله لا قوت الا بالله او چې بل چا کې څه ویني نو بیا به تبارک الله وي
تبارك الله. وكما ما شاء الله دي وين قلت تبارك الله أهم دي. ما شاء الله تبارك الله وتبارك الله قديس كده بركة دعاء بواري أو خفل زان بارك بس ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ستي الله ور ما نستي الله ور أقول كي دال الله غختيرا كري دويما عجزي لا قوة إلا بالله نشتي طاقة مگر آغا چي الله إراكي قال الله دانرا كولي ما تبني ملوشي إن تراني أنا أقل منك مالا وولدا كچريني تمال را چي زكم يمستانا بمالا وبچوكي فعسى ربي نزردا چي رب زمابا أن يؤتيني خيرا من جنتك رابكي ما تغرد باغستانا غرد مؤمن أميدون خساتي زما رب ما لستادين غرراكي داد مؤمن أميد دي خد أغسر حسد كو يا الله ده ده زمان دي بختنو كي هو بازاغ دي ويجي يا الله مالي مراكو غدن والا زمان ندي بكار إذا ده كم درجة كي حسد دي داو شکر دو یا الله وکی دی شي زما رب خپل رب نه امید دي چې استاد دي باغونو نو مالا مالا ور راکی هغه مو يرو چې ګوره تم یریگا د ته چې کوم خبري کې کنه نو ست رب ګوره په دی باغونو عذاب راوړي ويرسل عليها حسبانا من السماء او راو بلیږي په دی باندې عذاب د اسمان نه په دی باغ باندې نو اشاره دغه هغه باغونو ته ده. د مؤمن که د کافر کافر ځکه چې چکر خودی هلته ویلیږي دي فتصبح صعيدا زلقا نو بګرځي میدان خویا او يصبح ماؤها غورا يا بوغرزي وبددي وچي فلن تستطيع له طلبا نو هيچري طاقت بن لري اغي لرا د طلب کولو کدا وبدل الله وچي کی يا جوري کی تبه رو بشي بي. خد الله نيريك كان او سبحان الله دق شانو شو الله وي ووحيط بثمري او راجير كري شوي ميوي ددا الله اكبر بس كي راجير شو عذاب فاصبح يقلب كفيه نو وگر زيدو چاله ول راله ولي ورغي خپل دغم دلاس على ما انفق فيها پاگ سچی خرچ کری و پاگی کی صرف دانے چی باغونا و میوہ لانا ادھے چی بگی سے لگولی دا غار سے لانا یوزے تکبر چرتا مکو گنے چا اللہ علی مٹیم پکی نہ لگی اللہ وی وہی خاویتن علی عروشیا او اگا باغونا را گرزی دلی و پچتون اخبالو باندی ويقول وويدا يا ليتني هاي افسوس دي مالرا لم اشرك بربي احدا چي شرك من وگر زولي در بخبل سر يسوك وچه وي ولا وي ولم تكن له فئة او نو دل رهش دلا ينصرونه چي مرست اکڑ ويدا دسرا من دون الله سوا دلانا وما كان منتصرا او نو دي بدلا غستون كي چي دلانا بدلا غسته هنالك الولاية لله الحق فدغ زيك واك اختيار دلا دپار دي چي حق ذات تي يبل چه اختيار چلي دوننا چه برزس مرست اکڑه هو خير ثوابا وخير عقبا اغا غور دي پلحاز دا بدلي او غور دي پلحاز دا انجام تا هر قسم بدل غواري هر قسم ثواب غواري نو دا اغا الله سر رابطه مضبوط ساتا اوز غور الله دا دنیا مثال بياني چه دنیا دي رسپا کرا ولی اسی کتاب سنتا پوزشی بدی بسی دا ولی بياني بارك الله فيك اكم كسي پا باغ باندی دا باغ دلاسا سینه تپا ولا باغ چی شو ختم شو کر نو اللہ اس منگ تا وی چی مدو ککی گی پا دی دنیا باندی وضرب لهم مثل الحياة الدنيا او بیان کدوی تا مثال دا جوان دنیاوی کما ان انزلناه من السماء پشان دو بوده چه نازلی کمانگ دا اسمان نا فاختلط به نبات الارض
نو گڈ وڈ روخی جی پاگی سر گیا گانی دزمکی مخکم دے دی وضاحت شوی دے سورة یونس کم راگلو پا نور زینو کم کب ما شم چی پیدا شی او بیا غلوی شی او زوان شی دا خلکو تو امیدون پیدا شی او بیا پی مرگ را شی سنگ چی دا زمک دا گورا باران را گئی تک کشن گیا مزیدار روخا تا خلق خوشحال شو پا دی که ایک دم عذاب و سلی را لحار سی ختم کن فاصبح هشیما تدروه الریاح نو وگرزی ما ترامات چی والوزی اغیل رسیلی وكان الله على كل شيء مقتدرا او دي الله پارشی باندی دیر قدرت لرنکی المال والبنون زینة الحياة الدنيا مالون او زامن دول دا جون دنیاوی دے صرف دول دے اخواسنش دے مال او زامن ہاں پا دی بنی دنیا خیستخ کاری تیتی اللہ منع کرے نہیں گرے قطعت داوی چی لگا پا طریقہ پوشی اللہ تا منع کرے نہیں خسوی پا طریقہ بچو سرم محبت کوا کو لگ بطریقہ دا مال دا دے سر محبت فطرتی دے وہ بطریقہ آخرت پا کی مطبع کوا رب منا رازا کوا خلق مخا پا کوا دنیا کوا سرد آخرتا دا تا تا ہوئی نوزکا ہوئی والباقیات الصالحات او باقی پاتی کی دن کی نیکا ملونا خیر عند ربک ثوابا غردی پنیز دربستا پلیحاز دا بدلی و خیر املا او غردی پلیحاز دا امید والباقیات الصالحات باقی پاتی کی دن کی نیک عمال اللہ وی دیل زور ورکا زور دیل ورکا بیادلتا مفسرین اسکار پاکی ذکر کی چلا گئے بارکی را گئے الباقیات الصالحات تھی غور خبر دارے چی دی کہ ہر نیک عمل را گئے اللہ وی دا دی بچو دا زامنو او دا مال ببارکی دا یاد کچی دا دین الباقیات و صالحات سری ورد ہاں تکو رہ دیدی مال نم الباقیات و صالحات جوڑو علیش نیش جوڑو علی دا دی بچو نم الباقیات و صالحات جوڑو علیش واقع چی کم سڑے پوئی گی دا اللہ پا دین ناغب یا دا دنیا نم مزیوالی ورسر آخرتو مگٹی گور اللہ وی وی دا نیک عمال دیر خدی پا لحاظ دا بدلی ثوابا نو دا بدل با کل ملاوی گی دا دی گران سوال قیامت پورس نو زکر دا قیامت تذکرہ کئی ویوم نسیر الجبال او پا کم اور چی روان با کمن گرونا و تر الارض باری زاوینی با تزمکر داگا دا گرونا با اللہ والوزی دا مالو چو پشان او دا زمکا با بالکل اوار میدانش وحشرناهم او راجم بکودوی فلم نغادر منهم احدا نپری بندو ددوی نهی سیوتن وعرضو علی ربک صفا او پیش بکڑیشی دوی پر ربستا باندی صفونا طول با ولاد او سب ارتوی لیشی لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ یقیناً را لیتاسو منگتا لکا چی پیدا کری وی منگتاسو اول پیر اول پیر تاک کشان قیامت پورز حدیث کی راجی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی خلق پاسی نو لگڑ تو گڑ پی ابلغ پی ناسونت اس بہت شرم نہیں صرف پا عمالی نو دا دوم رزور چیو تا منگ لگا ولی رے دا گورا منگ جان سر اوڑونا الا دا کد اللہ دا پارے ولی گو مخیتا اب را تبیہ ملاوی گیلتا خصوصاً اللہ بگی کافرانو تسوئی بل زعمتم اللن نجعل لکم موعدا بلکہ گمان کو تاسو چیہی چری بو نگر زو تاسو لر نیٹا تاسو کو نمان لے چیدی سے وہ نیٹشتی خواق دادا وہو ضیع الكتاب و کیب خو دیشی عمل ناما فتر المجرمین مشفقین مما فی نوین بتا مجرمان یریدن کی دہگین چپدی کی دی یریگی بتا سنا سچی با دی کتاب کی دی وَيَقُولُ نَوَيْبَا يَا وَيْلَتَنَا هَيْ هَلَا كَتَّي مَنْ لَرَا
ما لهذا الكتاب سيشل دي كتاب لا لا يغادر صغيرة ولا كبيرة چنے دے پریخی وڑا گنا او نلو ی گنا الا احصاها مگر را گی رکڑی داگا چگی بوئی جی دا کم کتاب تھی دی کتاب خونا وڑا خبر پریخو دے اونا گاٹا ایا دا کئی گورے دا زماستام دیسی او کتاب شتی دار سبکی نوٹ کی ووجدوا ما عملوا حاضرا وبمميد يا غاملون شدوا كري دي حاضر ولا يظلم ربك احدا وظلم نكي ربسا بيتشا باندي وجد ملائك سجدة آدم عليه السلام تا او دا ابليس سجدة نلغول او دا ابليس دا بچو دا تابداري نزان ساتل دا ذكر كي ولي چه دا قيامت پورس كي كاميابي غواري نو دا دي ابليس نو دا دا بچو دا لخكرو نبزان ساتي وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم أو كلا جوي من ملائكة تسجدوا كي آدم عليه السلام تا فسجدوا إلا إبليس نسجدوا كراغوي سوا دا إبليسنا كان من الجن هو أغد بيريانونا ففسق عن أمر ربي ننا فرماني وكرا دا حكم دا رب خبل أفتتخذونه وذريته آيا ننسي تاسو دي أو بچي دا أولياء من دوني دوستان سوى زمانا الله يدبو تاس دوستي وسركوي وهم لكم عدو وغيستاس دشمنان دي بئس للظالمين بدلا بد إبليس ظالمان لراب بدل دالله كي الله يبريخو وده كوي خي الله يبريخو أو إبليس واقصتو كده ملغرتية دا غصر وكرا الله وي دا إبليس دوي در دير بد أو الله وي إبليس دا غزال لي ومخلوق تي الله پيدا کرده أو دا غدا بچي دوي دا دي حق دار ندي چي دا الله پا زيدي دا دوي سر دوستي وكرش زكي جي يو خدوي خلق گمراه كي بل دا مخلوق تي کمزور ده بعضو خلقو غلمان دا پيريان دا الله سر شريك کرده شیطانانی دا اللہ سر یوزے کردی دولے یادو بیلنا ازکا اللہ وی ما اشدتهم خلق السماوات والارض ندی حاضر کردی ما دوی پیدایش دا اسمانونو دا زمکی تا اللہ وی ما ردوی نسا مرستا خوند آگستی چی زمان مرستو کی زمکی و اسمانونو پیدا کو ولا خلق انفوسی مون پیدایش دا دوی تا دوی چی ما پخفل پیدا کول نم دوی نسا مرستا اللہ وی ند آگستی او سنگ با اللہ دا آغا چانا مرست علی او ملگر باتی جوڑی وما کنتو متخذ المضلین عضودا او نیم زنی ان کے گمراہ کون کو خلق لر مددگاران یا دوستان اللہ دی سے خلق سنگ دوستان کی ویوم یقول نادو شرکائی الذین زعمتم او پا کم رچیو بوی اللہ آوازو کی شرکانو زمانتا آغا کسان چی گمان کو تاسو گمان کو تاسو چی دا شریکان دا اللہ سر دی دوست دا آگا چا خبر کی گی چا غوی دا شیطان منلی دا و دا شیطان نے دو سوڑ کرے اللہ وی زبا دا قیامت پورز دوی توی ما اگا کم برخداران چی تاسو ما سر شریک کردی و کم زکی دا آواز بتو کئی کن فدعوهم نو آواز بو کی دوی آگوی تا فلم یستجیبو لهم نوی جواب بور نکی آگوی دوی تا وجعلنا بينهم موبقا او بغرزو من پمنز د دوی کی کند د تباہی د دې څه مطلب دی نیو د بعض علماء لو جعلنا بينهم معنی چې د مؤمنانو د کافرانو په منځ کې بمنګه کند د تباہی جهنم وګرزو نو مؤمنان د خوانی شر رسید او کافران د خوانی شر کړي دیو بل نه بالکل جدا کو یادا چې د مشرکان اگر چې خپلو مشرانو ته چغې وهي نه به مشران دوی ته رارسېدی شي او نه به دوی مشرانو ته ولي ځکه چې په منځ کې به د عذاب یو کنده الله راولي د جهنم وراء المجرمون النار او به ویني مجرمان خلک اور لرا فظنوا انهم مواقعوها نو ګمان به وکړي چې بې شکه دوی پرېوتونکي دي هغې ته ولم يجدوا عنها مصرفا او نبا مميد آغين زيدا وريدو قال الله چا سر ظلم نده کرده داخل چه جهنم تزيد دوی ده
كوتاهي دلاسه يعني الله القران كرس بين كريدي. ولقد صرفنا في هذا القران للناس من كل مثل او يقينا بين كريدي من بدي القران كي خلق تدهر قسم بياننا وكان الانسان اكثر شيء جدلا او دي انسان زياد دهر شينا بجغره كي كو انسان چه جغره ني كري نو سات بي نتيري الله ما هر قسم بيان كري دي او پا دی انسانانو کی دیر و بیاد اللہ پا دی توحید کی جگڑی کری دی او ماری زی کری دی اولی آخر دا خلق ایمان نروڑی او بخن نروڑی بخن نگواری اللہ وجه دا گی دادا چی دوی کی دیر پا دی انتظار دی چی دا پوخانو پشان عذاب را لی نبی برا بیدار شو دوی دردہ دا گی تلاگا ولی دا وما منع الناس ای یؤمنو او ندی منع کری خلق دا ایمان روڑونا اذ جاءهم الهدى کل چراغی غویت هدایت هدایت راغی بیام ایمان روڑی و استغفرو ربهم او دا بخنی دا غوختونا معنی دا چی خلق ندی منک کری دا ایمان روڑونا او دا بخنی غوختونا الا ان تأتیهم سنت الا ان و استغفرو ربهم او دا بخنی غوختونا دا ربخ پلنا الا ان تأتیهم سنت الاولین مگر انتظار دا دی خبری چی راشی دوی تا طریقه دا مخکینو خلکو او یعتی اوهم العذاب قبولا یا راشی دوی تا عذاب مخامخ در ایست لگو لی دا عذاب تا دی تا پراتی دیم وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین او نلیگو من رسولان مگر زیر ورکونکی او یر ورکونکی ویجادل الذین کفرو بالباطل او جگڑی کئی کافران پا باطل سرا مخی اللہ یو کہ انسان جگڑ اڑی رکھ دوی جگڑی کئی پا باطل سرا لیو دحضو بیلحق دا دید پارا چی ختم کی پا دی سرا حق واتخذو آیاتی وما اندروه زوا او نیولی دی دوی آیتون زما وغس چی یر ورکڑی کی دوی تا پاگی سرا ٹوگی اللہ مخی یو کہ ما پیغمبران لے گری دی زیر ورکون کی و یر ورکون کی و دوی دا غار سن ٹوگی جوڑی کری دی نو دا دوی نبی ازیاد ظالمان سوکتی اللہ وحی ومن اظلم ممن ذکر بی آیات ربی او سوک دیلوی ظالم دا غا چانا چی بیان کریشی اگا تا آیتون دا رب دا غا فا اعرض عنها نمخوالی دا غینا و نسی ما قدمت یدا او ہیر کی اگا عملون چی مخی لی گلی لا سنو دادا انا جعلنا علی قلوبهم اکننا یقینا من گرزوری دی پزرونو دا دوی باندی پڑ دی چکل دوی دا اللہ دا ذکر نمخوارو اللہ دا دوی پزرونو پڑ دی راوست ای یفقهو چی پوانشی پا دی قرآن وفی آذانهم وقرا او پا غگونو دا دوی کی بوج و ان تدعوهم الى الهدى او کترو بلی دوی لر هدایتا فلن يهتدوا اذن ابدا نو هیچری هدایتنا قبلی پا دغا وقی اسکلا ولی با هدایتنا قبلی آلتا پا جونو باندیو اللہ رب رجت پردر آوستی دا او پا غگونو کی بوج و ربک الغفور ذو الرحمہ او ربستا بخن کون کے دے خاون در رحمت تے سرد دوی دی کفر اللہ مہربان باچا دے سنگا لو یعاخذهم بما کسبو کرانیوے یا کراونی سی خلکو لرپا غاملونو چاگوی کڑی دی کپا ٹیم رانیوے لعجل لهم العذاب خامخا پتا دی سربے ورکڑے وے دوی تعذاب بل لهم موعد لن یجیدو من دونی موئلا بلکہ دوی لروخ مقرر دے ہی چرب و نمومی دوی مخ کی داگین زید پناہی یعنی ہر کا عذاب دے کا عرض سری داگی خپلے و نیٹھا دا نو دا اللہ رحمت تے چی دوی لیسا ورکڑے دے وخ ورکڑے محلتی ورکڑے دا کہ اللہ پر ٹک پمومن عذابون را ہستے ہو خبر بڑی رگران ہے وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا او دغا کلے دے چی حلا کڑے دے منگ دوی لرا یا او دغا کلی دی چی تبا کڑی دی منگا گوی لما ظلمو ارکل چی ظلمو کو آگوی ظلم سو اللہ نا فرمانی ولی نوائے چی ہر قسم نا فرمانی بگرالا و جعلنا لی محلی کی موعیدا او گرزولے دے منگ دا پار دا تباہی دا گوی وقت مقرر اخپل وقت دا کار شوید بی نیٹھی نے دے شئے
ان شاء الله ما زیګر به د شپېتن برایت نه شروع کو او د موسی او د خضر علیه السلام واقع و بیان بیا به د ذوالقرنین او بیا سورۃ مریم کې د زکریا علیه السلام او بیا د مریم بی بی مریم واقع نو ډیر ایمانی واقعات الحمدلله را روان دي. او سی او فائدہ ته ذکر کوم بل تاسو ته سوچ نه تل دا وی سړی غواړي تاسو کې به وی خو ډیر لګ به دا موږ په کوم آیت باندې ودرېدو دا موږ په کوم آیت ودرېدو نمبر یې څه دی نه پنځوستم او سورۃ بنی اسرائیل کې موږ د کوم ځای نه شروع کړی و نه پنځوستم شروع موږ هلته نه پنځوستم نه کړی دلته په نه پنځوستم ودرې زما ورته هلته سوچ لاړ نو چې تاسو ورته هم سوچ لاړ شي نور به تاسو بیداره یې کو چې ښه بیداره شي مازدیګر به ملاقات کوو انشاءالله.